أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه. مناسبت مخکې سره واضح دی. آلته د موسی علیه السلام د فرعون سره واقعه وه، دلته هم د موسی علیه السلام واقعه روانه ده. تاقیسه موږ ورکړی موسی علیه السلام ته کتاب تورات، فاختلف فیه په ده کې اختلاف وکړی شو. نو څنګه چې هغه کې اختلاف هم داسې به خلک په قرآن مقدسه کې هم تا سره اختلاف کوي، خو هغوی دپاره الله موقع ورکړې وه، فی الحال عذاب نو ورکړی. دارنګې به ستا قوم دپاره هم موقع وي. ولولا کلمتون که نه وی کلمه سبقت چې مخکې د من ربک طرفه د رب ستانه، لقضی بینهم فیصله به شوه دوی په منځ کې، به انهم بېشکه دوی لفی شک منه خامخا په شک کې د دې نه مریب په ډېر شک کې. وان کلا لما دوه ترجمې دلته کوی شي. یو دا چې دا ان حروف مشبهونه ووایي، او دا کلن چې کم تنوین دی دا به عوض د مضاف الیه نه ووایي، او دا لما تاکیده دی، او دا ما په معنا د من سره دی. نو بیا ترجمه داسې ده، وانه کل الخلائق، وانه بېشکه شان دا دی کل الخلائق تمام مخلوق، لمن خامخا اغدی لیوفینهم چې پوره به ورکوي دوی ته ربک ستا رب اعمالهم جزا د خپلو اعمالو. و انه کې ضمیر شان دی راویستو، کلن کې تنوین د عوض د مضاف الیه نه دی، ما په معنا د من سره دی. و انه کل الخلائق لمن لیوفینهم. دویمه ترجمه دا ده چې ان دا نافیه دی، او کلن کې تنوین دا عوض د مضاف الیه نه دی، او لما په معنا د الا سره دی. نو بیا معنا داسې شوه، وان کل الخلائق ندی دا تمام مخلوقات، ندی تمام مخلوقات، الا لیوفینهم مگر خامخا به پوره ورکوي دوی ته ربک ستا رب اعمالهم د دوی عملونه، یعنې جزا د اعمالو. انه بېشک الله پاک بما یعملون چې دوی عمل کوي خبیر خبردار دی. فاستقم کما امرتا. دا ګرانې خبرې وي. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام او فرمیل شیبتنی الهود و اخواتها. سورت هود او دې سره مناسب سورتونو، او بعضو کې دا دی چې سورت هود، سورت تکویر او سورت نبأ دې زه بوډا کړم. نبی کریم علیه السلام ګیره کې سپین ولګېدل، وایي دې سورتونو زه بوډا کړم. بیا علما په دې کې ګوري سورت تکویر خو دا مکمل د قیامت منظر دی. سورت نبأ کې د آخرت د عذابونو د جهنم تذکره ده. سورت هود کې دا کم ټکی دی چې را پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې دې بوډا کړم، نو دا ټکی دی فاستقم. استقامت په دین دا ګران سیز دی. بیا مفسرین د استقامت معنا کوي یو لرګی دی چې تا هغه وتوږه، مثال په طور دې ډنډې ته ګورې دا یو جماعت دی، نو دا خو نیغ ولاړ دی، دا اوچ سیز دی، جماعت دی ودرېدی شي. دا برجی یو جماعت دی ودرېدی شي، خو انسان خو لون سیز دی. یو لون سیز هغه داسې نیغ ودرېدل دا نشي کېدلی. نو چې نشي کېدی نو ځکه استقامت په دین باندې دا ګران سیز وي. پیغمبر علیه صلات والسلام نه یو کس تپوس وکړم، ما ته مختصر نصیحت وکړه چې زما دپاره همیشه کافي چې د بل نه بیا تپوس نه کوم. نو پیغمبر علیه السلام ته وفرمیل قل آمنت بالله ثم استقم. مختصر نصیحت دا دی
ایمان راوړه او بیا په دې مستقیم پاتې شه همدغه نو استقامت په ایمان د اسان څیز خو نه دی. الله پیغمبر ته فرمی فاستقم کما امرته څنګه چې تا ته امر کړی شوی دی ومن تاب معک او هغه څوک چې راځي دي ستا سره ولا تطغوا تاسو زیاتې مه کوئ انه بېشک الله پاک بما تعملون بصیر ستاسو په اعمالو دی لیدونکی. ولا ترکنو تاسو میلان مه کوئ الی الذین ظلموا هغه کسانو ته چې ظالمان دي فتمسکم النار وبرسیږي تاسو ته اور. الله فرمی د ظالمانو ته میلان هم مه کوه. یو سړی د ظالمانو سره ملګری د ظالمانو سره چې کوم دی حصهدار وي د هغه به څه پوزیشن وي. دنیا کې چې ما ته ګورو دا څومره خلک چې ظلمونه کوي او ته د هغه سره ملګرتیا کې ته مو سره شریکې نا اهل مشران ستا د وجې نه مقرر دي. هغه نا اهل مشران که به طور مثال غداری کوي د ملک سره غلا کوي د خلکو سره ظلم کوي په خپله چې کوم دی څونه ګناهونه کوي چې څوک یې ملګری دی دا ټولو سره په دې ګناه کې شریک دي. مال هغه جمع کوي ګناهګار ته د ګناه مزې هغه اوچتوي ګناهګار ته تو سره ملګری ځکه تو سره شریک یې تا راوستی دی. الله فرمایي ولا ترکنو میلان ګوره ام کوه د ظالم طرف ته فتمسکم النار وما لکم نبی تاسو د پاره من دون الله غیر د الله نه من اولیاء څوک دوستان ثم لا تنصرون بیا بس تاسو سره امداد نشي کېدی. واقیم الصلاة قایم که منځ طرفی النهار په دواړو طرفونو د ورځې کې په دواړو طرفونو د ورځ کې د مازدیګر یو طرف دی سحر بل طرف دی دا هم طرفونه دي همدارنګې ماسپښین کې د انور اوړي دا هم یو طرف دی نو دا اشارات دي د سحر مونځ مازدیګر مونځ او دارنګې ماسپښین وزلفا من اللیل او څه حصه د شپې نه حصه د شپې نه ماښام ماخوستن. ان الحسنات بېشکه نیکي یذهبن السیئات ختموي ګناهونه په نیکو سره ګناهونه ختمیږي. احادیثو کې راغلی یو سړی راغلی پیغمبر علیه صلات وسلام ته خپله کمزورتیا او تقصیرات یې ذکر کړه. یره جي داسې زنانه وه چې هغه ما ورسره دوکې وکړې او بیا مې د هغې چې څه نو ما هر څه کړي دي خو صرف میلاو شوی نه یم زما دپاره چې کوم دی څه سزا ده. عمر صاحب ته وفرمیل الله د باندې پرده اچولې وخت په ځان پرده واچو توبه پټه وباسه کنه. نبی علیه السلام چپ شو. الله دا راولېږل ان الحسنات کم چې ستا نه دغه تقصیرات شوي دي نو نیک اعمال کوه په نیکو باندې الله دا بدي معاف کوي. ان الحسنات یذهبن السیئات د ټولو نه لویه نیکي کلمه طیبه ده. یو سړی ایمان ته رالی نو تا کلمه طیبه ووایې د دې نه وړاندې تا نه څونه خطایانې شي هغه ټول درته الله معاف کړي. بیا اسلام کې نبی کریم علیه السلام فرمایلی دي الصلوات الخمسو دا 5 منځونه والجمعة الی الجمعة ورمضان الی رمضان مکفرات لما بینهن. یو منځ تر بل منځه پورې د منځ کې د انسان نه څه خطا کیږي نو الله په دې منځونو معاف کوي. او دارنګې د جمعو په دې منځ کې خطا کیږي نو بلې جمعې د منځ سره الله معاف کوي. رمضان په روجو سره الله د یو رمضان نه بل رمضان په دې منځ کې چې کومه خطیات وي الله معاف کوي. د فقهاو محدثینو په دې اتفاق دی چې صغایر په دې معاف کیږي کبایرو دپاره توبه پکار وي. خو لیکن قرآن مقدس او دارنګې د دې ظاهر نه او دارنګې احادیثو کې سره زیات قید د صغایرو نشتی نو ځکه بعضې فرمایي صغایر معاف کیږي او بعیده نه ده چې په دې نیکو سره چې ستا صغایر نه وي کبایرو کې تخفیف راشي هغه ته الله کم کی. ان الحسنات بشک نیکی یذهبن السیئات دا ختمی گناهونه ذالک دا ذکرا للذاکرین دا نصیحت دی د پاره د نصیحت قبلونکو. واصبر صبر کوا فإن الله بشک الله پاک لا یضیع نزیک اجر المحسنین اجر د نیکانو. فلولا کان ولنو من القرون د کلو ولون من قبلکم استاسون مخک اولو بقیت خاوندان د عقل دوی کې عقل نو ینهون عن الفساد چې دوی منع کولې د فساد نه فی الارض په ځمکه کې الا قلیل مگر لږ کسانو ممن د هغې نه انجینا منهم چې ما خلاصې ورکړی دوی ته. واتبع الذین ظلموا تابع شوي هغه کسان چې ظالمانو ما اترفو هغه چې دوی خوش عیشه شوي وو ما اترفو دوی تابع شوي د خپلو مالونو د خواهشاتو
ما اترفوا فيه هغه چې دی په مزو شوي په هغې کې وکانو مجرمین او د یو مجرمان وما کان ربک نه دی ستا رب لیهلک القرى چې هلاک کړي د کلو والا بظلم په ظلم سره و اهلها مصلحون اهل د هغې اصلاح کوونکي وي اهل کې اصلاح وي نو الله عذاب نه ورکوي پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه تپوس وکړی شو انهلکو وفینا الصالحون موږ به هلاکیږو چې په موږ کې نیکان وي پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیل او اذا کثر الخبث کله چې بد عمله د باندې زیات شول نو که یو کس پکې نیک عمله دی دنیا عذاب غونډو دپاره به نو کله نه هلاکیږي چې اهل کې اسلام موجود دی ولو شاء ربک که خوښه شوي ستا د رب لجعل الناس ګرځولي به انسانان امتا واحدة تمام په یو امت تمامو ته به اسلام نصیب کړو تکوینا ولا یزالون همیشه به دوی مختلفین اختلاف کوونکي الا من رحم ربک مگر هغه څوک چې رحم وکړي په هغې ستا رب الله پرې رحم وکړي د اختلافاتو نه بچ کړي ولذلک خلقهم دا لذلک اشاره څه ته ده نو بعضې فرمی دا د مختلفین اختلاف ته اشاره ده ولذلک د دې اختلاف دپاره خلقهم الله دوی پیدا کړي دي دغه اختلاف دپاره څه به کافر وي څه به مسلمانان وي څه به نیکان وي څه به بدان وي دا دواړه د الله هغه صفات پکې چلیږي او بعضې ذالکه اشاره د رحمه ته وایي ولذالک او د دې رحم دپاره خلقهم الله دوی پیدا کړي دي ته مې د خپل رحم دپاره پیدا کړی نو هغه لار باندې ولې ځي چې د الله قهر په ځان نازل کړي وتمت کلمت ربک او پوره شوې کلمې د رب ستا لاملأن خامخا به ډکومه جهنم من الجنة والناس د پیریانو نه او د انسانانو نه اجمعین منه مجتمعین دوی به راجمع کیږي او دا منه نه چې تمام انسانان او تمام پیریان به ګنې جهنم ته ځي تمام خو نه ځي دا چې کم لاړ نو مجتمعین وکلا او دا هر یو نقص علیک موږ بیان کو پتا من انباء الرسل د خبرونو د انبیاونه ما نثبت به فؤادک هغه چې موږ مضبوطو په دې باندې ستاړه د انبیاء واقعات ذکر کو ستاړه ته تسلی ملو شي وجاءک راغلی تا ته فی هذه په دې قرآن کې الحق حق وموعظه و نصیحت و ذکر او دا ذکر دی للمؤمنین دپاره د مؤمنانو وقل للذین وایه هغه کسانو ته لا یؤمنون چې هغوی ایمان نه راوړي اعملوا علی مکانتکم تاسو عمل کوئ په خپل حال انا عاملون بېشکه موږ عمل کوونکي یو وانتظروا تاسو م انتظار کوئ انا منتظرون بېشکه موږ انتظار کوونکي یو ولله د الله دپاره غیب السماوات والارض غیب د اسمانونو او د ځمکو دي والیه یرجع الامر دغه الله ته واپسي د کارونو د کلو د ټولو فاعبده دغه عبادت کوه توکل علیه توکل کوه په د باندې وما ربک نه دی ستا رب بغافل نه خبره عما تعملون د هغې نه چې تاسو عمل کوئ بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را تلک آیات الکتاب المبین سورة یوسف وړاندې صورت اخیره کې ذکر شول د الله د علم غیب مسله وه لله غیب السماوات والارض الله په غیبه پوهیږي دلته مثال بیانیږي وګوره یوسف علیه السلام روڼو چې کم د پلار نه پټ که او نږدې په کوی کې پروت دی خو پیغمبر ته پته نشتی پلار ته پته نشته چې بچی دلته دی په غیب الله پوهیږي انسانان نه پوهیږي دلته وفرمیل توکل علی پیغمبر ته الله فرمی په الله توکل کوه هغه توکل وګوره ستا د مخکې انبیا او حضراتو څنګه توکل کړی یوسف علیه السلام ته وګوره څنګه توکل یې کړی همدارنګې مخکې ذکر کېده وصبر صبر کوه فإن الله لا یضیع اجر المحسنین صبر کوه شعیب دا چې کوم یعقوب علیه السلام څنګه صبر کړی دی حضرت یوسف علیه السلام د یوې ښځې په کور کې څنګه صبر وکړو الله د هغې اجر برباد نه کو اجر یې له کوم ځای ته ورسو د غلامۍ نه اوچت کو بادشاهي کو نو دا تلقین وي صبر کوه ګناه مه کوه صبر کوئ چې کوم دی په طاعاتو باندې نو صورت کې تفصیلی واقعه د یوسف علیه السلام ذکر کیږي واحد په واقعاتو کې دا یو واقعه د یوسف علیه السلام چې دا په ترتیب سره مفصله ذکر ده نو په دې کې خپل حکمتونه نور د دین علاوه بل واقعه الله دومره په تفصیل نه ده ذکر کړي او نه داسې په ترتیب ذکر کړي ده د هغې وجه دا ده یو خو په دې واقعه کې ډېر لوی عبرتونه دي په کور کې اختلافات پیدا شي نو پلار به د بچو سره څنګه ژوند تیروي همدارنګې په تا سخت راشي نو څنګه ژوند به تیری
د ښځو په بکرونو کې ګیر شوي نو څنګه به کې د خرڅولو د اغستلو مسایل پکې دي د غلامانو مسایل پکې دي د بادشاهانو مسایل پکې دي د خرڅون چې کوم د معاملات ورپکې دي داسې مختلفو مسایلو باندې دا مشتمل ده نو ځکه دا په تفصیل سره واقع ذکر کیږي دویمه دا ده چې دنیا کې مختلف چې کوم دی پوهې وي یو اهمه پوهه دا د تاریخ وي نو واقعي کې الله دې بندګانو ته ورخي چې تاسو خپل تاریخ ثبت کوه چې خپل تاریخ ستا ته یاد وي ستا د پلار د نیکه د پیغمبرانو دا تاریخونه تا ته یاد وي دا زموږ دپاره سبق وي دته وګوره الله تا ته څنګه په تفصیل باندې واقعه ذکر کړه دا تاریخ به همدقه شان دی د خپلو مشرانو یاد ساتي دا سبق وي ستاسو دپاره د تاریخ چل درخی په دې کې به ته خپله کارګزاري څنګه بیانې کم سیز قابل د لیکلو دی چې هغه ته ولیکي هره خبره خو څوک نه لیکي ته چې کوم د خپله کارګزاري بیانې نو کارګزاري کې به څه بیانې انشاءالله مخکې راځي دا ټول هدایات موجود دي ته لاړې چې کوم دی طالبي دې وکړه سبق دې ووې کال پس کور ته رالې پلار د نه تپوس کوي بچیه سبق دې په کوم ځای کې ووې میاشت دې تېره کړه په کوم ځای کې دې ترجمه وکړه تا نه تپوس کوي کارګزاري د نه اورئ یاره جي زه خو تللی ومه شرګل ته تللی ومه درګۍ ته نو دا غځی به څه کوه یاره جي د درګۍ ډېر ښکلی موسم دی ښه بلکل ډېر مزېدار نهرونه پکې دواړه طرف ته بهیږي اوبه هم پکې ښې ډېرې دي یاره جي خلک یې ښه خلکو موږ له بیا ډېرې ښې ډوډۍ م راکولې او ډېر ښه چې کوم د شاړه ځایونه پکې د چکر وو پته لګي تا هېڅ هم نه دي زده کړي ښه ته دې دپاره راغلی وې دا کارګزاري دی غلطه ده ته به چې کوم دی هغه مقصد دپاره چې راغلی هغه کار بچیه کم خوا تللی وي جي درګۍ کې مې وخت تېر کړو څه دې کول جي سهار نه به سبق ته کېناستو ماسپښیمه پورې ماسپښیمه پورې دا مکمل درس و ماسپښیم نه وروستو زنګ پابندي وه مختصر آرام و بیا خپل سبق یادولو لږ شانې تفریح دپاره ټیم و خو زمونږ زیات چې کوم دی توجه په سبق وه سبق څنګه کېدو هغه انداز چې مثال تا ته کم خیر میلو شوی دی نو دا کارګزاري وي نو به هر کیف کم چې مقصد دی لاړې چې کوم دی چې له نو هلته یاره جي پلانکي ځای کې داسې ښایسته ځنګلې وي که نه دومره آبادیانې وي او دا خلک چې کوم داسې مالدار وو پته لګي ته غلط یې ته مطلب نه پوه شوی چې له دې ولګوله څلور میاشتې بل دې ولګو واپس کارګزاري یاره چې موږ تللي چې کوم دی د خلکو دین ته داسې ضرورت دی که نه او د خلکو خو حقیقت دروغ نه مونږ چې کوم ځای کې د دینی خدمات کړي دي زمون خلکو خبره داسې منلې ده چې کوم دی یا چا مخالفت کړی دی نه اهله خلک هم وي دروغ به د ځان نه وایي مونږ چې کوم دی خپل مقصد کې دومره کامیاب شوي وو چې دونه جوماتونه هم برابر کړه دومره خلک هم منځونو ته راوسته دونه ته مو ذکر وښودو ته مو کلمه وښوله نو دا ستا هغه مقصد دی دې دپاره تللی وي اوس په کارګزاری پوهېږې دلته به دا غونډې خبرې زده کړې نو ځکه تفصیل سره واقع ذکر کیږي د دې وجې نه خالد ابن معدان فرمایي صورت یوسف کې دا الله یو اثر ایښی دی او په صورت مریم کې چې جنتیان جنت ته لاړ شي که نه هلته چې هغوی خوندونه او لذتونه حاصلوي نو دا به په صورت مریم او په صورت یوسف حاصلوي جنتیان چې په جنت کې ناست وي قاري صاحب ته وایه که نه صورت یوسف نو هلته مزې په مڼو په کیلو په مالټو نه دي هلته مزې قاری صاحب چې صورت یوسف شروع کو د نور له خوند ورکوي مزه په دې کې ده وی دا د جنت میوي صورتونه دي صورت مریم او صورت یوسف دا چې کوم دی ابن عطا هغه فرمایي صورت یوسف کې الله دا مضامین ایښي دي که یو سړی ډېر غمونو راغستی وي صورت یوسف ووایه خو چې په مطلب پوهیږي صورت یوسف ووایه دا به ستا غمونه لرې کړي وجه دا ده چې ته په مطلب او معنا پوهیږې ته به ډېر غمجن یې که یعقوب علیه السلام غمجن دی ته به ډېر غمجن یې که یوسف ډېر غمجن و نو چې د هغې غمونه وګورې تا ته تسلي میلو شو زه خو لا داسې نه یم سړیه غمجن وایي چې دا ووایي نو ستا غمونه به لرې شي الف لام را الله عالم دی په معنا د دې حروفو تلک آیات الکتاب المبین دا د آیاتونه د کتاب مبین لازمی معنا هم کولی شي آیاتونه د کتاب د واضح متعدی معنا هم کولی شي دا د آیتونه د کتاب مبین بیان کوونکي د حلال او د حرامو بیان کوونکي د احکامو انا انزلناه بشک موږ نازل کړی قرآنا عربیه قرآن په عربی ژبه لعلکم تعقلون دې دپاره چې تاسو پوه شئ نحنو نقص من بیانو علیک تا ته احسن القصص بهترین بیان
احسن القصص، دا قصص دا مصدر دی، معنی د بیان، او دا جمع نه ده. جمع چې راځي هغه قصص راځي په کسرې باندې، قصص بیا دا جمع د قصتون ده، او په فتحې باندې قصص دا مصدر دی. نو احسن القصص بهترین بیان، بما اوحینا الیک په سبب دا هغه چې موږ وحی کوو تا ته هذا القرآن د دې قرآن کریم، و ان کنت اگر چې وی ته من قبله مخکې د نه لمن الغافلین د نا خبرونه، تا ته خو دا تاریخ نو معلوم، نه دا دونه تفصیل درته معلومو. اذ قال یوسف کله چې وی یوسف علیه السلام لابیه خپل پلار ته یا ابت ای زما بابا انی رأیت بشک ما کتلی 11 یولس کوکبا ستوري. نو تا ته هغه ذکر کوي چې تفصیل دی، خو تفصیل کې کم چې مقاصد دي قرآن دا نه ذکر کوي چې دا په کوم ځمکه آبادو، جغرافیه نه ذکر کوي. دارنګې یوسف علیه السلام د پلار څونه ودونه و، یعنې چې واده څنګه کړی و، دا پکې ټکې نه ذکر کوي، ځکه دې سره تا دپاره څه سبق نشته. کم چې اهمې خبرې هغه ذکر کوي. نو یوسف علیه السلام او د هغه ورور دی بنیامین، دا کشران دي، 7 کاله عمر کې دی یا په 12 کاله عمر کې دی، 19 پورې راغلی دي، او نور د ده چې کم دی 10 ورونه دي. داسې لازمین ده چې دا 10 واړه ګنې د یو مور دي، بلکې دا 10 ځان له د 2 میندو بچي دي. بعضې دا فرمایي 4 د یو دي او 6 د بل دي، خو دا غونډ ظلمي دي. او د دوی مور چې کومه راحیل، دا ماشوموالي کې دی نه مور وفات شوې ده، نو دا 2 پکې کشران دي، مور یې وفات ده. نو دی یوسف علیه السلام چې کوم دی خوب وکتو، 11 ستوري دي او نور او سپوږمۍ دي، رأیتهم لی ساجدین، ما د پاره پراته دي په سجده باندې. پلار پیغمبر دی چې کوم دی هغه په خوب حال باندې پوهیږي، پته لګي چې دا بچی به آینده یو صالح انسان به دنه جوړیږي، دا بچی به داسې یو مرتبه او کمال ته رسی چې دا نور به د هغې مخکې په سجدې او په تعظیم پراته وي. نو پته ده چې دا 11 ستوري 11 سرونه دي، شمس او قمر مور او پلار دي، دا بچی به داسې یو مرتبې ته رسی چې دا مور او پلار او دا 11 سرونه به د ده ته په عاجزۍ پراته وي. نو پلار په دې تعبیر پوهېده، نو ځکه ورته وویې چې کوم دی قال یا بنی ای بچوړیه لا تقصص، مه بیانوه رؤیاک خپل خوب علی اخوتک خپل ورونو ته، ځکه صاحب النعمت مغبون. طریقه دی که نه، چا سره چې نعمت وي نو خلک هغې سره چې کوم د ګوره ښه نه چلیږي، خپل نعمت دې پټ ساته. الله پاک دله مال درکړی دی نو مال هم چاته داسې مه نسوه، داسې چې کوم دی صاحب النعمت مغبون، خلک به د سره کینې کوي، ګوره هر څه به دې ګډوډ شي. اته پته ولګېده چې دا بچی د کمال دی، دا کمال پې د چا نه پیرزو کېږي، چاته دا مه بیانوه. ځکه مه بیانوه چې دارونه چې دي دا خو اولیا دي، د پیغمبر بچي دي، ستا په دې خوب تعبیر ټیک هغوی پوهېږي، چې پوهېږي نو هسې نه چې تا سره حسد کې راشي. لا تقصص رؤیاک علی اخوتک خپل ورونو ته، فیکیدو لکه کیدا، دی به تدبیر جوړ کړي ستا دپاره تدبیر جوړول. اشکال دا پیدا شو دا خورونه دي، ورور ته به څنګه چې کوم د تدبیر جوړوي. نو فرمای ان شیطان بشک شیطان للانسان، انسان دپاره عدو مبین، دشمن دی ښکارا. دا صحیح ده چې ستا رونه دي، خو شیطان به د رونو په سینه کې داسې څه واچي د دشمن به کي. نو ځکه د رونو ته دا خوب مه بیانوه. مختصر خبره د خوبونو دی چې د نبی کریم علیه السلام په تګ باندې وحی دنیا ته بنده شوې ده. 3 څیزونه اوس هم هغه باقي وي، یو ته موږ خوب وایو، یو ته کشف وایو، بل ته الهام وایو. دا 3 څیزونه اوس هم شته، او دا د امت سره احسان دی چې الله ورته پرېښي دي. ښایسته خوبونه ته یې وینې ځان دپاره، بل که ستا په خوب کې ښایسته ویني، دا شریعت کې یو ښه ګمان دی. الهام لکه الله د خیر خبره واچي، کشف الله ته څه ښکاره کړي. الهام د هغې تعلق د وجدانیاتو سره وي، او کشف د هغې تعلق د محسوساتو سره وي. حس باندې الله تا ته څه وښي، نورې نه ویني، تا ته الله وښي دې قبر ته وګوره، په دې قبر کې سړي سره څه کېږي. نو الله وښي ته مونږ کشف وایو، ممکن دي. یو په دې کې د خوبونو مسله ده. خوبونو باندې محدثین مستقل چې کوم د ابواب ذکر کوي، کتاب الرؤیا ذکر کوي، تفصیل نه پکې وي. مختصر دی چې خوب 3 قسمونه وي. یو خوب هغه وي چې انسان روزمره د ورځې چې څه کار کوي نو عموما کله په خوب کې هغه شی ویني. دکاندار په دکان کې ناست خپل خوب دکان کې د خرڅول اغوستل کې پته لګي دا ستا خپل خیالات دي، او زمیندار خپل یوې کوي په خوبونو کې، او طالب خپل کتاب اغوستی او منډې وي، دا ستا خپل خیالات دي، د ورځې دغه مشغله ده، هغه د په خوب کې د شپې کتلی دی. نو
او دویم خوب چې کومي هغه د شیطان د خوا نه انسان خفه کول وي. کله انسان اوده شي نو شیطان چې کوم دی هغه بعضې تصورات خیالات داسې راولي چې تا خفه کي. او عموما دا اله کېږي چې انسان خوراکونه ډېر کوي، خوراکونه ډېر کوي، ستا معده ډکه ده چې کوم دی نو په دې کې شیطاني وسوسې هم زیاتې وي. دریم قسم خوبونه هغه وي چې هغه د الله د خوا نه الهامات وي. انسان چې اوده شو اوس د دنیا نه ته کټ شولې، الله پاک تا ته خپل پړه کې چې کوم دی بعضې الهامات وکړي، بیا چې څومره د انسان معده خالی وي، څومره انسان پاک وي، بسترې پاک وي او داسې کړی نو په دې کې الهامات زیات وي. نو بیا ښه خوبونه وي. د خوب چې کوم دی تعبیرات په خپله پوهېږي نو هم ټیک ده، که نه نو پیغمبر علیه صلات وسلام فرمیلي هغه چاته وایه ذي لب و ود، هغه سړي ته ښایه چې هغه تا سره مینه وي، هغه سړي ته وایه چې عقلمند دی. نو خپل خلاف ته خوبونه مه وایه، ځکه د خوبونو عموما کله دوه درې طریقې نو چې ستا خلاف دی، تا ورته خوب وي ښه طرف یې هم شتې بد طرف یې هم شتې، هغه به تعبیر بد وباسي. نو خپل دوست ته وایه چې په تا خفه کېږي چې هغه ښه طرف یې راواخلي. او ذي لب عقلمند ته ښایه، بې عقله ته مه وایه، بې عقله سړی خو به تا ته روغ کار خرابوي. نو چې هوښیار سړی دی تا سره مینه ده هغه ته خوب وایي نو هغه به چې کوم دی تا ته صحیح تعبیر درکوي. خو زموږ د دې خبرو دا مطلب نه دی چې موږ درته ووایو تاسو غونډ بیا تعبیر بس مولي صاحب نه تپوس کوه. ښه دا چې موږ ستاسو د خوبونو تعبیرونه کوم به څه کوو، بل څه کار به موي که نه به نو به هر کیف ستا خپل عالم دی، بل د کور کې ښه سړی دی، هغه نه ته تپوس کوی شي د خپل خوب. خدا چې یو خدای چې ښه عقلمند سړی بې عقله نه او سره چې کوم دی تا سره مینه نو د خوب به ښه اړخ بیانوي. او چې کله خوب دوه جهته وي نو تکلیف به ته نه پیدا کېږي. بیا چې خوب ته تعبیر ورکوې نو د خوب ته هم وګورې، بعضې ځایونو کې صرف اشارات وي، دې سړي ته به هم وګورې چې دا سړی څنګه دی، د هغه عمل کردار ته به هم وګورې، دا ټول څیزونه موسم د غونډو ته به وګورې، په هغه انداز باندې بیا پکې الله ذهن کې څه واچول. نو مثال په طور یو سړی په اوړي کې خوب ویني یره چې د اور په منځ کې ګرځم، پته لګي نقصان ته رواني، اوړي کې اور نقصان دی. جیمې کې خوب ویني چې کوم د اور کې د جیمې کې اور راحت دی، موسم ته وګوره. دارنګې دې سړي ته هم کتی شي. ابن سیرین ذکر کړي دی یو سړی دی چې هغه ځان بربنډ په خوب کې ویني، نه بربنډ ایني نو ده ته وګوره چې ته څنګه. که دا سړی نیک عمله دی، کردار یې ټیک دی، دا د شهرت نښه ده. تاسو غونډ یو بل ته نه ګورئ، که یو کس دلته بربنډ ودرېد د غونډ به ورته ګوري که نه. نو که دا نیک عمله دی د شهرت نښه ده خو په نیکنامۍ باندې، او که اعمال خراب دي د شهرت نښه ده خو بدنامۍ باندې. یعنې دې سړي عمل ته به هم ګورئ داسې احوالو باندې، بیا به هغه چې دا ټولو څیزونو سوچ وکړي په هغه انداز باندې چې دې ټکو کې څه شي ته اشاره ده. بعضې الله ډېر ماهر پیدا کړي. ابن سیرین دا چې کوم دی ماهر و، د هغه کتاب دی تعبیر الرؤیا. دارنګې بل په دې کې د هغې نه بل کتاب دی تعطیر الانام بتعبیر المنام، نو د خوبونو تعبیرانو طریقه او چلنو پکې عمر ښیي. ابن سیرین چې کوم دی یو کس وله راغلی وی چې ما خوب کته چې کوم دی ناست یم او بلا چرچڼي دی هغه الالوم او په دې ستوني کې اچوم نستوني کې اچوم. ښه هلکه د کوم ځای؟ وی جي د پلاني ځای. کور دی کوم ځای کې؟ د پلانې محله کې. ښه ته لږ انتظار وکړه زه راځم بیا به ته خوب ویم. ښه بهر ووته چې کوم دی پولیس ته ټلیفون وکړه راشي، پولیس رایې د سړی ونیسئ. سړی چې ونیو چې کوم دی وایه څوک دې وجلي څه دې کړه خلکو؟ سړی حیران شو، ورته بیا وایي چې څوک دې وجلي؟ اوس ابن سیرین دې ته کتل چې ته چرچڼې الالی دا ته خلک الالی نستوړي کې اچې پته لګي چېرته دې پټ کړي دي. چې یو څو غره به یې ترې ویسته وایي جي خلک مې حلال کړي او په دې کنده کې مې اچولي دي، نو پرې راویسته. یعنې داسې کنایاتو باندې هارون الرشید ښځه ده چې کوم دی خوب یې وکتو، زه یمه چې کوم دی د تمامې دنیا زناور راځي او زما سره میلاویږي. تمامې ښځه حیرانه شوه چې په شرمونو وشرمېدم، اوس چاته ویلی هم نشي. نه خپلې مزدوري ته یې ویې داسې کار وکړه چې لاړ شه ابن سیرین ته ووایه خو ګوره ما ورته ونښیه، ته ورته خپل ځان وښایه چې ما داسې خوب کتلی دی. اوس که دا ورته چې د بادشاه ښځې خوب کتلی دی، بادشاه په شرمونو شرمېږي، خو صیبه ده. هغه ښځه چې لاړه هغه ته خوب بیان کو، نو خو په خوب پوهېده ورته داسې خوب ستا نه دی. ښه
دا خوب ستا نه دی چې کوم د چا چې خوب کتلی دی حق راته وښیه چې دا څوک دی. واپس راله مجبوره شیخه ما ورته وښیه. نو چې هغه لاړ وایي دغه شانې زبیدې خوب کتلی دی. ورته یې ورته ووایه چې تا نه به الله داسې کار واخلي که نه چې به تمام مخلوق ته پیدا وي، داسې کار به دنه الله واخلي. اوس تا سره چې څوک میلاویږي د هغې دا مطلب خو نه چې په رښتیا تا سره میلاویږي. یو انسان چې د بل سره میلاویږي پیدا اخلي، مقصود ترې نه پیدا ده. نو تا سره به تا نه به مخلوق ته پیدا میلو شي. حج ته لاړه د خاوند سره، نو چې حج ته لاړه مینه یې وکتله، مزدلفه یې وکتله، شړ اوچ بیابانونه دي، حاجیان څوک هم د ځان سره اوبه راغستي، چاته اوبه میلاویږي چاته نه میلاویږي. دې سړیه دا خلک خو ډېر په تکلیف کې دي. داسې کار وکړه لوی حکومت د سړي ته اوبه راوله شه به. نو د سوونو کیلومیټر نه وړاندې په غرونو کې اوبه شروع کړې هغه زمانه کې، او ډایرکټ روانې اوبې چې کوم دی هلته عرفات ته ورسولې، دا لښتې آباد شو. جي زناور یې ترې نسکي، مرغۍ یې ترې نسکي، انسانان یې ترې نسکي، هغه الله په دې کې ښکاره کړو. دا د قوم آبادي وي. دلته کچنیر درګاه نه روان شو، پلې ته ویستلی شو، چا پکې سبق واسونه کړي، یاره جي دا خو هلته د پلانکي صاحب وزیر الله صاحب ځمکه ده پلانکې. بې وقوفه ما ورته وې ته نرشه بویزه ښه، که وزیر الله پکې هلته ځمکه نه چې ځان له د بنګلې هم جوړې کې ښه کارې کړی دی، جوړې دي کې که نه. دا دونه په دې غر کې اوبه روانې دي چې کوم دې غر کې څونه ځناور دي، په دې کې د خلکو څاروي سریږي، څونه ځمکې ترې آبادې شولې. نو دا د انسانیت آبادی سیز دی. نو خوب د ټولو حالاتو ته به ګورې، بیا هغه شانتې چې کوم دی تعبیر ورکوی شي. نو ورته وفرمیل شیطان د انسان دپاره دا دشمن دی ښکاره. وکذلک همدارنګې یجتبیک غوره کوي به تاله ربک ستا رب، یعلمک ښیي به تا ته من تعویل الاحادیث تعبیر د خوبونو، احادیث یا خوبونه په دې تعبیر به ته ښه ماهر یې، ځکه خو په دې وجه د جیل نه بیا راوځي. یا احادیث حوادث دی معنا داره چې څومره جګړې راځي که نه ته به هغه ډېر ښایسته په طریقې حل کې. وروسته د الله پیغمبر ګرځي، پیغمبر فیصلو کې ډېر ماهر وي. ویتم نعمه پوره کوي الله خپل نعمتونه علیک په تا وعلی آل یعقوب، په خاندان د یعقوب. ته زما د کور یو فرد دی، په تا باندې احسان زما په خاندان احسان دی. کما اتمها څنګه چې الله پوره کړي نعمتونه علی ابویک ستا په دوه پلرونو باندې من قبل پخوا. هغه دوه پلرونه دي څوک دي؟ ابراهیم و اسحاق. یو ابراهیم علیه السلام دی، دی ور نیکه دی، یو اسحاق دی نیکه دی. ان ربک بېشک ستا رب علیم پوهه دی، حکیم حکمت والا دی. لقد کان فی یوسف تاخی سرو په شان د یوسف علیه السلام کې و اخوتي او د هغه درونو کې آیت نشانات للسائلین د پاره د سوال کوونکو. بل ټکی سره حذف دی وغیر السائلین، که څوک تپوس کوي د هغې دپاره م عبرت دی، او که څوک تپوس نم کوي د هغوی دپاره م عبرت دی. نو بعضو تپوس دا کړی و چې دا بني اسرائیل خو د شام خلکو، دوی په مصر کې څه کول، دا مصر ته څنګه د اسمان نه راکوز شو جلال پکې. نو الله پاک تفصیلي واقعه بیان کړه. دا د یوسف په زمانه کې دا راغلي مصر کې آباد شوي دي، او د هغې نه بیا دونه خاندانونه برابر شوي دي. د هغوی دپاره الله نشانه وګرځوله. اذ قالو کله چې دی ویله یوسف خامخه یوسف علیه السلام و اخوه دا غرور احب الی ابینا، دا خوښ دی زموږ پلار ته. پلار به د دې بچي سره ډېره مینه کوله. دا کچ دي او سره کم بچي کې صلاحیت وي نو پلار د هغه سره ډېره خامخا مینه کوي. نو ونحن عصبه موږ یوه ډله یو، دا لس ځوانان دي. ان ابانا بېشکه زموږ پلار لفی ضلال مبین، خامخا په خطایۍ کې د ښکاره. مراد د دې دلال نه دلالت په دین نه دی، نعوذ بالله چې ګینې داسې وي زموږ پلار ګمراه دی. پیغمبر ته داسې نسبت کول دا کفر دی، دا خو بیا کافر ګرځېږي. او دا د پیغمبر بچي دي، اولیاء دي. بعض یو ته پیغمبران وایي، او پیغمبرانو باندې جمهور قول نه کوي، اولیاء کې اتفاق دی چې دا بزرګان خلک دي. نو دلته مراد خطایی ده په محبت کې. ګوره دا دوه ماشومان دي، د ټک کار نه دي ښه، او موږ لس کسان یو، موږ چې کوم دی څاروي ساتو، پیسې موږ ګټو، د کور انتظام موږ کوو، دا تمام پیټه موږ په سر کړی. پکار ده چې پلار زموږ سره مینه وکړي. او دا دوه ماشومان د هېڅ هم نه دي، او پلار د هغوی سره مینه کوي. نو پلار په دې مینه کې خطا دی. او بابا به دا معنا کوله ان ابانا بېشکه زموږ پلار لفی ضلال مبین، خامخا په محبت ښکاره کې دی. موږ اینو چې دا محبت د هغوی سره کوي، زموږ سره نه کوي. علاج یې څه دی؟ اقتلوا یوسف، قتل کوي یوسف، دا مړ کوي د منځې وباسئ. او اطرحوه، یا دا وغورځوئ ارضا، چېرته په لرې ځمکه کې. یخلو لکم، کلو بشي تاسو ته، وجه ابیکم، مخ د پلار. عربی کې مقولې کنه حب الشیء یعمی و یسمه. یو کس د څه سیز سره مینه کوي هغه انسان لون کوڼ کي.
دوی ته وګوره وایي پلار د یوسف سره مینه کوي دوی د پلار محبت راغستی دي چې دا محبت د یوسف نه کټ کې او ځان ته راواړی پلار د یوسف سره مینه کوي دا محبت د هغه نه کټ کې ځان ته راوړی دې خبرې راغستې چې دا محبت څنګه ځان ته راواړو نو دې محبت دی دونه ړانده کړي دي چې په دې یو فکر نه کوي د یوسف قتلول پکار دي دا سوچ نه کوي چې دا خو زمرو د څنګه مړ کو یو پاک انسان څنګه مړ کو یو معصوم بچی ولی مړ کو خو محبت دا چې د پلار د مینه ځان ته څنګه راواړو د پلار هغه مینه راړولو دی دومره ړانده کړي چې د نور تمامو جرمونو ته فکر نشته چېرې یوسف په غلا بوزو دروغ وایو یوسف قتلو صله رحمي کټ کوو یو پاک انسان قتلو پلار خفه کوو د پلار چې کوم دی دا دونه غمونه دې ته سره فکر هم نه کوي خو د یو څیز فکر دی چې د پلار د مینه ځان ته څنګه راواړو نو دی ړانده کاڼه کړي دي نو دا یې مشوره وکړه کېناست د ابراهیم علیه السلام واقع دی وی چې په غیبه نه پوهېده په رښتیا ولراله دوی هم ناست دي مشوره کوي دې ته پته ده چې بابا پیغمبر په غیبه نه پوهېږي که دوی ته پته وي چې دا پیغمبر په غیبه پوهېږي نو ځان له میټینګ ولې کوو هسې م هغه ته پته ده او نو ځان له میټینګ هم وکړو حقه شان هغه میټینګ په ده چسپان هم نو دا یوسف قتلو او د پلار د مخې نه لرې کړو وتکونو شیبه تاسو من بعده وروسته د هغه نه قوما صالحین نو دا دوه جرمونه دی وکړه یو طرف ته د الله مجرم بل طرف ته د پلار مجرمان نو څوک دا منع کوي وتکونو شیبه تاسو من بعده وروسته د قتل د یوسف نه قوما صالحین بالتوبه بیا به وروسته توبه وباسو که نه الله به مو معاف کړي یا چې کوم دی داسې ووایي د پلار خفګان دی نو وتکونو شیبه تاسو من بعده وروسته د ده نه قوما صالحین قوم صالحان په توجه د پلار چې دا لرې شو که نه پلار به مکمل تاسو سره مینه کوي او چې د پلار مینه تاسو ته متوجه شو داسې بزرګان به د نه جوړ شي چې دا پیغمبر دی نو په دې میټینګ کې بل کس پکې مشوره وکړه قال یهودا پکې دا ووې قال قائل یو کس منهم د دوی نه لا تقتل یوسف مشوره اندازې پورې صحیح ده خو یوسف وجنئ مخه یو پاک ماشوم ولی مړ کو او څنګه مقصود دا دی چې د پلار د مینه د هغه نه کټ کو ځان ته راوړو نو القوه دا وغورځئ فی غیابت الجب په تیارو د کوی کې چرته شړ کوی کې بیا واچو او یلتقطه دا به اوچت کې بعد السیارت بعض مسافر نو دا به لقطش نو مسله دی لقطه چې کوم دی ماشوم داسې په ځای کې پیدا شو د چا نه مال ورک شوی دی شریعت کې داسې سیزونو ته لقطې وایي هر چې ماشوم دی چا نه پاتې شوی دی چا غورځولی دی نو دا حق دی چې مسلمانان دا اوچت کړي او د هغه تربیت وکړي لیکن په تربیت سره هغه ستا بچی کېږي نه پردی ماشوم دی ته اوچت که ښه کار دی وکړو تربیت دی وله وکړو ښه کار دی وله وکړو دغه ماشوم له چې مسلمانان کم مال او پیسې را جمع کړي د هغه د تربیت دپاره دا ستا ملکیت نه دی دا صرف د دې ماشوم دپاره دی ته به صرف هغه باندې خرچه کې سبا چې دا ماشوم غټ شو همدغه انداز باندې دا پردی ماشوم د خپل کار به کوي زلمی شو زه په مخه دی ښه چې چېرته ځي که نه تا سره اوسیږي به خو تا سره د هغې پردا یا تا سره وراثت دا به نه چلیږي او که د ماشوموالي کې داسې چې ستا په کور کې و توله مثال په طور انګور او یا د کور والا پی ورکړي دي نو ستا رضایي بچی دی پردی د سره ماته شوې ده د رضاعت په بنیاد باندې خو باقي ستا وارث نه دی او که دی مړ شي ته یې وارث نه یې کم دی چې سره احسانات کړي هغه په خپل ځای احسانات دي موجوده زمانه کې د دې کس ماشوم کاغذونه خپل ځان پسې خېجول ام نه دي وجه دا ده حدیث کې راغلی چې انسان ته خپل پلار معلومي او د بل پسې ځان منسوب کړي عزت پلان کې بچی ما په ده باندې الله جنت حرام کړی دی نو بل پسې به خپل کاغذونه نه خېجه د خپل پلار په نسب باندې به خپل کاغذونه لیکي او چې کم داسې سیز وي چې د انسان نه علاوه کم شی د چا نه ورک شوي تا پیدا کو نو دا سیز راغستل دوه لارې دي یو یې ته رالې ځان دپاره حرام دي نه به راخلې ته د پردی مال دی نه بیا رالې دویمه دا ده چې ته راخلې دا د مسلمان مال دی بربادیږي چې زه وله محفوظ کړمه مالک ته ورسومه اوس یې راواله نو چې د راواغستو په دې به څوک ګواهان کې هلکه دا ما سیزو مندوخه پلانکې نښه ده مالک یې پیدا شو بیا ما ته ووایي دا سیز دی واغستو د هغې به نښې معلومې کړي نښه دا ده اوس به خلکو ته وایي ما سیز موندلی دی مالک کوشش به کوې چې چېرته مالک ته ورسې ته به کوشش کوې خلکو ته به م وایي دا تا سره امانت پروت دی څو پورې کال راغلی دی یو کاله پورې به هغه سیز ته وګوره سیز لږ دی یاره خلک یې د میاشتې پورې ګوري جو هغې پورې وساته نو
ډیر دی کلونه ولا ساته چې څو پورې مالک پیدا شوی نه تا پیدا کړی چې کم دی جدا 1 لک روپۍ دي 1 لک روپۍ څو په کلونم نه یری دا به کلونه ساتي چې مالک پیدا شي هغه پورې تا اوساته کلونه چې د مالک نه تمه کټ شول نه پیدا کیږي اوس دا د پردی مال دستانه دی نو دوه لارې دي که ته غریب وي په ځان استعمال کا الله پاک دغه اجر ورکي په مای خیرات او که ته مالدار وي به غریبانانو ته ورکي دا د مسلمان مال دی هغه خیرات کو زه بوله خیرات وکم هغه ته الله اجر ورکي پردی مالو غریب ته به ورکي ته به خپل نه استعمال دا د لغتي مسائل سیاره دا مبالغه د پسیر کې معنا کم خلک چې په لار تیریږي لا تیردون کې به سوک راوچت کی ان کنتم فاعلین کې تاسو کوون کې نورال پلار نه یو ځل مطالبه بیا مطالبه پلار ویره دا بچی د ځوان نه نشم جدا کولای ځکه د ټکو نه معلومیږي قالو دوی ابانا ایزن پلار مالک سری استاد پر لا تامنا چې تم امین نه غنی علی یوسف علی السلام پته لګي بار بار مطالبه کړی دا و ان له بشک من در پر لناسحون خیر خوې کوون کیو مو خداغه د پر خیر خو یو دا ماشوم د پکور کې ناس د تنگ شوی د لګ به وګرځي ارسله معنا ویلګه زمو سره غدن سبا يرتع د پراخ خوراک وکي ويلعب او لوبي وکي رتع د سارو پشان کې وینو ډیر خوراک ته وي د انسانانو پشان کې نو ډیرې میوي جدا بغیر ته بوزو الته چې کم د خوبانه دی او کرکنی دی او پلان کې سي د غره میوي به اخري لګ بازات طبيعت سو ګرځي وإن له لحافظ بشک من بدر پر حفاظت کوون کیو قال پلار وتو ان ليحزنوني بشک غمجن کی مالر ان تذهبوا به چتا سو دی بوزي واخاف زيرغم اي اكله الذئب چوب بخري دلر شرمخ د کم زینه معلوم کړ چې شرمخان به خوري نباز فرمی دا علاقه د دوی کثیر الذئب شرمخان پکې ډیر شرمخان پکې ډیرو نو زکه د سردا خطر او اسنه چې دا شرمخان دې نه وخوري اته سو کتابونه کې وایي الف لام دلته دا د پاره د عهد دی نو دویمه معنا دا شوه زیریګم د دینه چوخ او بخوري د لره شرمخ نو د شرمخ نه د سوک مرادی د تاسو به ته شرمخان شي د تاسو به ته شرمخان شي نه به خراب کړي دریم بازي دا فرمایي چې د خوب وکړو خوب وکړو چې کم دی نو خوب کې بازي دی چې شرمخان په د حمله وکړه نو دا قول کمزور زکه ده کده سي خوب کتلې وي نو دا د پیغمبر خوب دی د پیغمبر خوب صادق وي په دغه شرمخان عملند کړي او قرطبي زاز دا ذکر کړی دی چې د وکړو چې کم دی چې یوسف دا ازمکه او چاو د پزمکه کې ورننه وته نو به دا خوب احتمال لري ځکه کوی ته پریوته وکنه هغه خوب صادق شوی د ازمکه کې او چاو د پاکي ورننه وته نو دا خوب کتل نو ته پته و چې را د تکلیف پیدا کیږي نو ځکه ورته وی دا تاسو سره نه لګم وانتم عنه تاسو بدین غافلون غافلی قالوا دی ورته ویل ان اكله الذئب کو خړو دلر شرمخ ونحن عصبه من یو ډله خلکیو ان بشک من اذا لخاسرون په دې وخت کې بشو تاوانیان چې لس کسبه من خپل یورور نشو بچ کوله دا زموږ ځواني ده بیا خو به دا شرمخان زموږ د ساروی ماته بیا غم نشو بچ کوله نو پلار مجبور کو مجبورن چې کوم د ټیک ده تاسو وای بوې سي قرطبي لیکلی دي نو دوی سحر روان شو چې کوم دی او پغه کې واغسته چې لګ لاړ هغه بل ته تمال راک نو پلار بداسي د کور نه بهر راوته دی بچو تماشه به کوله بچي روان دي غزه باندې پناش نو چې دوی داسې روان دي کله یو پوګه کې چې کوم دا غبر ترا کمره شزي وسما نو دا پلار تماشه کې دی روان دي چې کله د پلار د نظر نه پناشو د چاچی پوګو دي زمکه ته راويشت هغه بل الله تورکړه آلته ويشت ابل چر تورکړه دی بل ته ور پاس کو خې پلته وکړه هغه کله یو تمنډي کې چې کنه کله بل تمنډي کې ما خپل پلار لا بوزي به وس د غستور تاوازو کچ د پسرش او په والو داسې کچ د ارسنه د خبر نه ویست نو فلما ذهبوا به کله چې دی بوتل وکړه په دی او اجمعوا راجم شو يجعلوه چې د وګرځي په غیابت الجب په تیرو د کوی کې یو شړ کو یو چې کم د الته ورسونه چې ورغزاري نو د مورګو په سلاسونه ونی ول ارسړې د مرنزان بچ کی لاسونه ولا وتړل نو بیا وتار پرې الله جبريل ته ورسه غوینی سا کوئی په دی غاړه کې وګټه ونه په غټه باندې روغ کېنو واوحینا الیه من وحی وکړه دته بعضی فرمای اومدی موقع باندې وحی کړی شوی د پیغمبره او جمهور فرمای نه دی وخت کې ماشوم دی دا وحی د سد لک وحی د موسی علی السلام مرتا واوحینا الی ام موسی من هغه ته پړه کې واچول دی بچی له پیا ورکاوه چې کله یریږي سمندر کې پرې دا دا رنګ د تم الله ړکه واچول لتنبئ انهم خامخابت خبر ورکې دی رونو ته به امرهم د دوی په کار یو مخبره شي ته ورته وای رونو ما سره مسکړیو
هذا چې دا دی وهم لا یشعرون او دوی نه پوهېږي وجاءوا اباهم دی خو هلته کوی ته وغورځو ماخوستن رال عشاء ان ماسخوتن یبکون چې ژړل یې ماخوستن ذکر رال چې دا خو د مکر ژړا کوي اوښکې خوشتې نه نو که د ورځې راشي او جاړي نو اوښکې خو نه ښکاري نو بیا خو دا پته لګي نو د شپې رال اسې بنګ بنګ کوي نو قالو دوی وی ابانا ای زنګ پلاره انا ذهبنا بشکه موږ لاړو نستبقو یو د بل نه مخکې کېدلو لانکي غر میدان ته چې ورسېدو هلته موږ منډې والې او یوسف مو د خپل غاړې غوټې سره کېنه او ته دلته کېنه ماشوم یې موږ لږه منډه وو وترکنا یوسف موږ پرېښود یوسف علیه السلام عند متاعنا په نس د خپل سامان فاکله الذئب هغه وخوړو شرمخ موږ چې راتلو هغه شرمخ خوړلی وما انت بمؤمن ته نه یقین کوونکی لنا زموږ دپاره ولو کنا صادقین اگر چې موږ رښتوني یو ښه شرمخانو وخوړو یاره بچو د هغه څه کپړې مپړې څه غوښه مخه جي غونډې خوړلی دی کپړې او کمیس شتې کمیس یې په وینه لړلی راوړو بابا له کمیس ورکړه هغه کمیس وکتل او کتل لکه ډېر هوښیار شرمخ وو خلک وایي که نه دروغګوره عاقله نه باشد چې کوم سړی دروغ وایي که نه هغه عقل کار نه کوي اوس کمیس یې ته په وینو رنګ کړی دی خو روغ جوړه لکه دا خو ډېر هوښیار شرم خو کمیس یې ته روغ ویسته ښه نه پکې پنجه شته نه پکې داړه شته او بیا یې خوړلی دی ښې ځان له سپین کړی دی نو پته ورته ولګېده چې دې ورونو څه چل وکړو وجاءوا علی قمیصې بېدا من کاذب په وینه دروغجنه نو قال پلار ته خو پته ولګېده چې دوی څه کړي دي نو ورته وفرمیل بل سولت لکم بلکې ښایسته کړي تاسو ته انفسکم ستاسو نفسونو امره دا کار اوس زه هېڅ هم نشم کولی بوډا یم او تاسو لس ځوانان یې هلکه مرک کړو نو زه په دې کې چېرته لاړ شم فصبر جمیل دا خبر د مبتدا دی فامری صبر جمیل زما کار هغه صبر دی ښایسته یو ته خبر راوباسه فصبر جمیل لی زما دپاره صبر دی ښایسته صبر ښایسته څه ته ویلی شي لا جزع فیه چې په دې کې فریادونه نه وي تکلیف رالی بس خاموش فریاد مه کوه هر تکلیف کې چې تو صبر کې نو الله به اجر درکوي او چې فریاد کې نو بیا به هغه اجر ختمیږي والله المستعان د الله نه امداد غوښتی شوی دی علی ما تصفون هغه چې تاسو بیان کوئ الله به زما امداد وکړي یوسف علیه السلام 3 ورځې په دې کوی کیو په قولین 2 ورځې کوی کیو دا یو چې کوم یهودا به سار وختي راغی نو لږ ډوډۍ به ورته وغورځوله خوراک څه شیز به ورته ورک نو چېرته قافله تلې ده د بل ځای د بیسر اخوا د اخوا نه را روان دي قافله په یو ځای کې د چند کسان یې راولېږله لکه اوبه راوړئ نو دوی چې کوم دی بوکه ورښکته کړه کوی ته یوسف علیه السلام د بوکې پسې ونښته نو سبق او تعلیم دا دی چې مثال تا ته څه پریشاني او تکلیف وي که نه او موقع د خلاصي میلاویږي نو دانګه دا نه چې ګینې تال تخپې وغځې اوس ګوره یوسف علیه السلام په کوی کې بندې خو وتی نه شي که نه بوکه چې راله په ځای دی چې هغه وباسي دی پکې پخپله کېناستو نو چې داسې تا یو ځای کې رابند یې او موقع ته میلاو شوه د خلاصي نو خپې وباسه چا تړلی که نه باجوړیان ورته برمته وایي سړی تړلی په کور کې کېنولی اوس دروازه کولاو ده او څوک نشته ته هلته ناست یې زه مړه سم برمته یم څه له برمته ګېټ کولاو دی پاسه او ځه خپې وباسه نو یوسف علیه السلام ډایرکټ په بوکه کې کېناست وجاءت انوراله چې کوم دی سیارة قافله فارسلوا واردهم دی اولېږه واردهم مخکې تلونکې دې ته مالک ابن عور ورته وایي مالک ابن وعر دی پکې رالی نو فادلا دل وښکته کړه بوکه نو دا پسې ونښته راوښته نو قاله ده وی یا بشرا یا ویلی شي دا کلام منتزع دی د زیري نه ای زیریا د زیري نه چې که یو شخص منتزع کو هغه ته آواز کوي یا بشرا ای زیریا خبر بیا حذف دی یا بشرا ای زیریا احضوري حاضر شه آیا بشرا د قافلې مشر دی هلکه زموږ د قافلې مشره دا غلام دا دی نوجوان و اسروه دی پټ که بېدعا سامان د ګټې دا کم کسان چې راغلي د اوبو پسې دی ویله که نورې قافلې ته حال مه وایې ځکه چې هغه خو ډېر کسان دي دا چې سبا خرڅه وغیره څه ګټه کې شریک کېږي بس دا ځان له پټ کوي واسروه بېدعا سامان د ګټې والله علیم الله پوهه دی بما یعملون هغه چې دوی عمل کوي نو دارونه خو خوا شاته ګرځېدل چې کله دی راووتو چې کوم دی هغې پسې راله هلکه دا خو زه غلام دی دا دلته پټ شوی د ده چې کوم دی ته وشه موږ پسې ګرځو او سړی نشته هلکه ته په دې کوی کې پټ شوی نو هغې دونه والی دی چې غږ نشي کولی دا میرونه دي او یې ښه چې ستاسو غلام دی جبوی زی نه یاره دا ډېر روان کار دی ښه همیشه تختې او پټېږو داسې کوو چې خرڅوي هغې ورته موږ سره خو پیسې نشته موږ خو تلو هلته مو سودا کړې ده اوس را روان موږ سره خو پیسې چې څه د سره یې په هغې والی موږ یې هم تنګ کړي نو وشروه دوی خرڅ کو بې ثمن په روپو بخسین کوټه څه کوټه روپۍ پاتې شوي نو هغې له ورکړې
نه هغه دا روپۍ دي که نه پخوا دا د تول سیزو ان زموږ د ابتدا د اسلامه پورې دا به تللی کېدو دا خو اوس محدود ته واخو تشمیر ته نو چې ډېرې پیسې به وي نو هغه به یې تللې ورته او چې به لږې وي نو هغه به په شمېر باندې ټکه دوله ورکړي نو دلته الله فرمایي ورته یې وشمېرلې پته لګي لږې روپۍ وي نو بخسین کوټه وي دراه معدوده روپۍ وي په شمېر نو بعضې وایي 100 وي ځکه دا 10 کسان دي 2 روپۍ واغستې او بعضې دا فرمایي چې نه دا هم نه وي بل پکې وایي زه پکې نه اخلم ښه وکانو دا ضمیر چې کوم دی چا ته راجع دی رونو ته هم راجع کولی شي دا رور یې خرڅ کو وکانو دی فیه په دې رور کې من الزاهدین د بې رغبتونه رور سره یې مینه نه وه دومره قیمتي رور یې په دې ټکو خرڅ کو یا چې کوم دی هی ضمیر دی روپو ته راجع کا وکانو دا رونه فیه په دې روپو کې من الزاهدین د بې رغبتونه روپۍ مقصود نه وي خو دا رور رکول مقصد یا کانو کی ضمیر دی قافله والے ته راجع کا وکانو د قافله والا فيه پشان د یوسف کی من الزاهدین د بے رغبتنا وجدار چې هغوی سره پیسې نه بي د هغې په اخیستلو کې مینهناک نه و بهر کې په اخیستو روان شو لاړ مصر ته ورسېد د ډنډوره وشوله جیغ قافله خلک راځي سوداګانې کوي غلامان پکې خرڅېږي او ښایسته ښکلی غلام یې د کنعان نه راوستی دی قیمت شروع شو نو څوک په یو قیمت خیجي څوک په بل قیمت خیجي مالک ابن دینار وایي قیمت دې ته ورسېده چې د سرو سره به تلل غواړي ښه بونی پې شروع شوه یو یې زه په دې عالم بل یې زه په دې عالم چې د سرو سره به تلو کم د نر بچی شتې راشي ویې تلی نو دا د چا وس کېدو دا خو چې کم وزیر اعظم صاحب نو هغه وایي که نه چا خزانه کې چابیا همارے پاس ہے نه بیا خو هغه داسې وایي که نه نو وزیر اعظم صاحب قطفیر ورته وایي نو قطفیر را مخکې شو چې کم دی زی اخلم ویې اغستو کور ته یې بوته چې کم دی نو خپلې ښځې ته وایي نو ویلی شي د ښځې نوم یې زلیخه دی مشهور یو قول پکې د راحیل هم راغلی دی نو هغې ته یې وویې وقال الذي وی هغه کس اشتراه چې دی اغستی من مصر دا سړی و د مصر لامرأتي خپلې ښځې ته یې وویې اکرمي مسوا ښایسته که دغه ټیکانه دا ماشوم چې په کوم ځای کې شپه بستری ده که نه ښه ښایسته مزدورو ته مه ګوره ښه داسې عام سړیو ته مه ګوره ښه قدرمن بچی دی ګوره د شپې ځای د آرام ځای هغه له ښه ښایسته ښکلی جوړ که عسا قریبه د اینفعنا چې موږ له پیدا راکړي دا لږ موږ ته هوښیار ښکاري زموږ د کور به آبادي شي او نتخذه ولدا یا به دا ونیسو په زوی ولی باندې بچي نو وکذلک همدارنګې مکننا لیوسف الله فرمایي موږ ځای ورکړو یوسف علیه السلام ته فی الارض په ځمکه کې د کوی نه راوچت که کوم ځای ته ورسو د وزیر اعظم صاحب کور ته ورسېده د وزیر اعظم په کور کې اوسېدل د هغه د بچي په شکل باندې زندګي تېروي کوم ځای ته الله مې ورسو ولنعلمه امون ته اوخیو من تعبیر الاحادیث تعبیر د خوبونو والله غالب الله غالب دی علی امره په خپل امر رونو سکول الله چې سکول هغې وکړه ولكن اکثر الناس لیکن ډېر د انسانانو نه لا یعلمون دی نه پوهېږي ولما بلغ اشده کله چې دی ورسېد خپل طاقت ته یا 19 کاله دی یا 33 کاله دی آتیناه موږ هغه ته ورکړو حکمه هغه له مو پویه ورکړه و علم مو ته ورکړو وکذلک همدارنګې نجزي المحسنین بدله ورکوو نیکانو ته وراودته التي ورځې شپې کافي زمانه تېره شوله نو په دې ژوند کې د دغه سړي د ښځه چې وه نو دته به مختلف چلونه جوړول یوسف علیه السلام به ځان ساته عبدالرحمن جامی په دې کتاب لیکلی دی یوسف زلیخا فارسی کې د هغه کتاب دی هغه دا ذکر کړي دي چې د دې وزیر اعظم صاحب دا ښځه چې وه نو دا د بل بادشاه لور وه او دا ډېره ښایسته ښځه وه دی چې نوجوانه شو نو په خوب کې به یوسف علیه السلام ته راته نو یوسف علیه السلام بیا په خوب کې کته نو یو ځل په خوب کې نو دا به همیشه خفا غمجنه ګرځېده چې دا ماشوم دی څوک دا هلک چې ماله په خوب کې راځي بل ځل چې بیا په خوب کې راغلی نو ده تپوس وکړو ته د کوم ځای نو ده ورته زه د مصر وزیر اعظم یم نو هغه خو ته رښتیا ویل وروسته به دی وزیر اعظم کېږي د دې جینۍ دا خیال شو چې دا موجوده کوم وزیر اعظم دی جدا به نو مختلفې رشتې راتللې د رشتو نه انکار کو اخر پلار ته مور ته وویل چې ما د ده سره دی وزیر اعظم صاحب دی په نکاح واغست نو چې دی واغسته چې ویې کته هغه سړی چې په خوب کې راته نو هغه خو دا نه دی خو به هر کې په واغسته ژوند نو یوسف چې منځ کې راغی ویې کته لکه خو چې ما په خوب کې کته هغه لږ خو دا دی او ده خو ما ته ویلي زه وزیر اعظم یم نو د هغه د خوب د وخت نه قصې په دې باندې مینه وه هغه محبت یې ورسره و اوس هغه هلک کور ته رالی نو ده به مختلف طریقې جوړولې وزیر اعظم صاحب ښځه ده چې کوم دی چې ما دپاره یو ښکلی محل جوړ کړه ښه داسې محل چې زه پکې بلکل محفوظه په دننه کمرو کې غټ محل جوړ شو محل کې یو دروازه بله دروازه بله دروازه اومه دروازه دننه بله کوټه دا غټ خلک عموما د ښځو مزدوران دي نو چې هغه ته څه وایي هغه شانتې کوي
بیا به د مینځ کې زمانه کافي تېره شوله، دی به مختلف چلونه کول، خو بهر کې نه کامیابېدو چې هغه کمرې ته نه لاړه، یوسف راشه هلته یې راوغوښته. مزدور دی چې هغه ته څه وایي نو هلته ورته وی ذکر کړي دي، نو مختلفې قصې ورته شروع کړي. دې دپاره چې دام یو جوان دی، ښایسته ځوان سړی دی، دا خواهشات دی، انسان دی، روغ رمټ دی. یوسف څومره ښایسته ښکلي اخته دي بې آو. ښایسته ویښته دي، خو دا به یو وخت راسې راشي چې دا په دې مخ راخواره شي، تس نس به شي. څومره ښکلې سترګې الله درکړي دي، او دا ښکلې سترګې دي، خو دا به یو ځلې اوبه شي، دا به ولي شي په دې مخ باندې. څومره ښایسته مخ او شکل الله درکړی دی، دا د چینجو خوراک دی چې کوم دی، دا به خوري شي. هغه به داسې کول، ده به الټه جواب ورکول. نو بالاخر چې کوم دی په دې خبرو کارو نه شو، نو مطالبه یې ترېنه وکړه. یوسف علیه السلام وتښتېد. د وراودته التي علامه تفتزاني ذکر کړي دي چې کوم دی د دې نه مختصر تعبیر کېدی شو، داسې ویلی شوي چې وراودته وطالب الامرأه، دې ښځې مطالبه وکړه. الله داسې نه وایي، دا کم ټکي چې ذکر کېږي دا تمام د یوسف اعلی شان ذکر کېږي. چې مطالبه چا کړې ده؟ وراودته التي، هغه ښځې کړې، هو د یوسف فی بیتها، د کور مزدور دی، یو په کور کې اوسیږي، بل د کور مزدور دی، چې دغه نیکې ته مطالبه کړې ده. په داسې حالاتو کې ځان ساتل دا ډېر ګران کار دی، دا د یوسف صفایي ده. وراودته التي هو فی بیتها، د څه مطالبه کړې؟ عن نفسه، د هغه د نفس باره کې. وغلقت الابواب، او بند کړې دروازې. وقالت وی هیت لک، هیت دا معنا ده چې کوم دی کوي اقبل، بادر، تعال، دا غونډې معنی کولی شي. او لکه معنا اقول لک، تا ته ویم، نو ورته وی هیت لک اقبل، اقول لک، ما ته متوجه شه، تا ته ویم. بادر، اقول لک، را مخکې شه، را منډې که، تا ته ویم. تعال، اقول لک، راشه، زم کټ ته راوخیجه، تا ته ویم، تا ته ویم زما دې کټ ته راشه. نو قاله، هغه خبرو باندې کارو نه شو، صریح مطالبه وشوله. د ورته وی معاذ الله، اعوذ معاذ الله، زه پناه غواړم په پناه غوښتلو سره د الله نه. انه مرجع کې دوه احتمال دی، الله ته راجع کا. انه بشک الله ربي، زما رب دی، احسن مسوای، ښایسته کړی د زما ټکانه. الله زما سره څومره احسان کړی، زه د الله ناشکري وکړم. یا انه دا عزیزی مصر ته راجع کا. انه بشک دغه عزیزی مصر ستا دا خاون ربي زما پالون کې دی. ګوره ستا خاون زما پالون کې، ما سره څونه احسان وکړو. احسن مسوای، ښایسته کړه زما ټکانه. انه بشک شان دا دی، لا یفلح الظالمون، نه کامیابیږي ظالمان. دا خو مکالمه شوه، خو په دیم اونه شو، هغه پسې راپاڅېد او لاس یې ورته ور واچول. ولقد همت به وهم بها، دلته دوه ترجمې کوي شي. یوه دا ده چې دوه جملې که ولقد همت به وهم بها، لولا دا جمله ترنه بېله که، او یا دا دواړه یوه جمله که، بېله یې دوه جملې کې، نو داسې به ووایي ولقد همت به، تاقي سره قصد کړی و دې ښځې په یوسف. وهم بها، بها چې کوم دی دا با په معنا د عن سره. وهم عنها، او دې قصد کړی و د هغه نه د تېښتې. ښځې قصد کړی و چې ده باندې لاس ورته ور واچي، هغه قصد وکړو. بها معنا عنها، عن فرارها، د تېښتې نه قصد وکړو، وتښتېد. آیا چې کوم دی دا با په خپله معنا سره ووایي. ولقد همت به، تاقي سره قصد کړی و دې ښځې په یوسف. وهم بها، او د دم هم دا معنا چې یو هغه هم دی، هغه د بد عملی دی، یو د ده هم دی، انسان وسوسې، یو انسان دی چې کوم دی ځوان دی، طاقت خپل شتي، دغه طاقت سره چې کوم دی لکه بعضې وسوسې عمره پیدا شولې. هر انسان سره د دی باندې نه انسان مجرمي، نه څه ګناه ده، اسم دی، بیا یې ترنه منډې کړې. نو وهم د ده قصو چې کوم دی د تېښتې، یا هغه هم چې کم ته وسوسه ویلی شي، نه په دې جرم دی. د هغه صورت کې چې دا ته جمله بیله کې، اوس د بلې سره یو ځای که، نو دواړه یوه جمله که. ولقد همت به، قصد کړی و دې ښځې په یوسف. وهم بها، او ده به قصد کړی وی لولا ان رأى برهان ربي، که ده نه وی کتلی برهان د خپل رب، الله ورته دلیل نه وی ښوولی، نو قصد به یې کړی و، خو الله ورته دلایل وښول، نو قصد یې نه دی کړی.
هغه برهان ربي سو نو بعضې فرمایي عصمت الانبیا، دا د انبیاو عصمت دی. انبیا الله معصوم بندگان پیدا کوي، د الله هغه فیصله چې عصمت د انبیاو ده هغه را مخکې شو نو محفوظ یې کو. یا بعضې ذکر کوي د نه وی لیدلی برهان د خپل رب الله ورته دلیل نه وی ښوولی، هغه دلیل په دې دیوال ورته وکړی شو لا تقربوا الزنا انه کان فاحشا و مقتا. پام کو بد عملی ونه کې ګوره د الله د غصې لار ده. او بعضې دا فرمایي برهان ربي نه دا و چې کله دې ښځې قص وکړو الله پاک د ده پلار شکل ورته حاضر کو. یعقوب علیه السلام ګوته په خوله باندې وکته پلار جو بس روان شو. او بعضې دا فرمایي چې دې کوټې ته ورننوتل نو دې ښځې یو بوت و په هغې باندې د پاسه کپړه واچوله. یوسف علیه السلام ورته وایي دا څه کوي؟ دا زما خدای دی، ماله حیا راځي. وي ښه تاله د یو کاڼي نه حیا راځي، ماله د هغه علیم خبیر نه حیا نه راځي. دا د هغه دپاره دلیل شو. کذالک همدارنګې لنصرف عنه سوء من اړو د هغې نه بدي والفحشا او بېحیایي انه بېشکه د یوسف علیه السلام من عبادنا المخلصین زما د بندګانو خالصونه و. او خالصو بندګانو باندې د ابلیس زهر نه چلیږي، ځکه خو ابلیس چې کله الله مردود کو نو ورته وی ستا دا بندګان به ګمراه کوم او مخلص بندګان به رانه بچي. واستبقا او مخکې شول د یو بل نه البابه دروازې ته. یوسف علیه السلام په دروازه منډې کړې، جدم پسې ور منډې کړې. نو چې دی دروازې ته رسي دروازه الله کولوي، نو چې اخري ګیټ ته رسېدل نو خامخا دی مخکې د دروازې ته لږ خپه نیولی کېږي او جینۍ خو همدغسې پسې را منډې وی. نو په اخري دروازه کې د هغه لاس را ورسېده، لمنې وله ونیوله، هغه سیرې شوه. نو چې بهر را ووتل دغه وخت کې وزیر اعظم صاحب د خپل دفتر نه راغلی کور ته را ورسېد. وقدت قمیصه سیرې که قمیص د یوسف من دبر د رستو طرف نه و الف یا اومن د دې دواړو سیدها سردار د دې ښځې له دل با په نیز د دروازې. نو چې هغه وکته چېرې د کور رس هلک هم را منډې وي سا نیولې دی او ښځه هم پسې دقه دی را منډې وي سا نیولې. نو هغه پوه چې څه چل وشو. نو دا ښځه دا را مخکې شه نه قالت د دې وجې نه چې کوم دی علما فرمایي عاشق و خو عشق یې ناقص دی. عاشق و خو عشق دی ناقص دی. عاشق به دې هله کامل و چې ته عاشق یې، اوس دا تهمت هم په خپل سر راوله که نه. نو هغه تهمت یې راواغست او په دې وتپه. عشق دی ناقص دی. دویمه دا ده چې دا د دوی مکاریت دی. د ښځو به چرته هم داسې ادبار نه کوي، داسې به دې بند کي که نه. پیغمبر علیه السلام فرمایي ما ناقص العقل نه ده کتلی چې هغه د عقلمن سړي عقل خراب کړي. ناقص العقل ښځه عقلمن انسان سړی هوښیار سړی دوکه کړي. نو ځکه دلته چې کوم دی دا را مخکې شه نو قالت وی ما جزاء څه د بدله من اراد هغه څوک چې اراده وکړي بأهلک ستا په اهل باندې سوءا د بدې. وګوره دا خو ماته د غلام لاس را واچو، نو هغه تهمت یې په ده وتپو. اوس یریږي چې داسې مې ووایي چې ده بدي کړي، هسې نه چې مړی کي نو دوباره خو بیا هم پې خفه کېږي نو په خپله الا ان یسجن مګر دا چې په جیل شي. نو بیا هم څه جم دی خو وایي چېرته کله کله خو به وینم او عذاب علیم یا ورته میلو شي عذاب دردناک. نو تهمت پې ولګېده. نو مسله دا وي چې مثال په طور په تا باندې تهمت ولګېده ته غلی شي. یعنې دا چپ کېدل بزرګي ده، چپ کېدل بزرګي نه ده. دې وخت کې خپل ځان تهمت واړوه، خبره وکړه. سعدي صاحب فرمایي په وخت د خبرو کې چپ کېدل او په د چپ کېدلو په وخت کې قړتېدل دا دواړه چې کوم دی بې عقلي ده. د خبرو وخت نه دی او ته قړتې کې دې وخت کې چپ کېنه غلی کېنه، دا عقل دی. او چې کله د خبرې موقع او ته چپ شي دا بې عقلي ده. دا اوس د خبرې موقع ده، په تا تهمت لګېدلی دی او ته غلی کېناستې خو بدنام شوې. نو ځکه یوسف علیه السلام را مخکې شو د خبرې جواب کوي، مه غلی کېږه دې وخت کې. نو قال د وی هي د ښځې راودتني زما نه مطالبه کړې عن نفسي زما د نفس د مطالبه کړې، ما خو نه دي ویلي. سړی حیران شو، ښځه ویده کړي سړي ویده کړي دي. وشهد شاهد ګوی وکړی او ګواه من اهلها اهل د دې ښځې نه. دا ګواه څوک و؟ نو دا بخاري حدیث کې راغلی دی، دا یو ماشوم. بخاري کې دا دی چې څلورو کسانو خبرې کړي ماشوم والي کې. یو کله چې فرعون د هغې هغه خادمه هغه اور ته غوځارله نو بچی ورسره دی، نو هغه بچی دا مور خفه شوه چې دا را سره اور ته غورځېږي. بچي ورته مور مه خفه کېږه ورځه. هغه ماشوم خبرې کړي دي. یوسف علیه السلام په صفایي کې د ماشوم خبرې کړي دي، ویلی شي دا د زلیخې خوری دی. او حضرت عیسی علیه السلام خبرې کړي دي. او څلورم چې کوم دی جریج ورته وایي، دا بخاري کې ذکر دي.
یو بزرګ سړی و چې کوم دی خپل غر کې بیا عبادت کوو یو کنجره ښځه پسې لاړه مطالبه یې ترېنه وکړه هغه انکار وکړو د کنجرې ښځې ورته وویل چې کوم دی ما پسې خلک ګرځي او زه تا ته هم ته پکې انکار کوې زه به دې ښه وشرموم هغه ولګېد او چېرته یو شپونکی یې په ځان واچو چې ماشوم پیدا شو هغه ماشوم یې راوړو ملک صاحب او د بادشاه مخې ته کېښو ولې دا په غر کې چې ناست دی ځان ته بزرګ وي ما سره خو ده بدعملي کړې ده هغه زور یې ترېنه ایستو چې د ولې زما خبر نه ومنلې چې خلک خبر شو نو خلک خو چې خبره واوري نو بیا سوچ نه کوي چې پسې ورسېدم هغه چې کم د عبادت ځای او هر څه وله تس نس کو خې چې کم دی په وهلو ټکولو په غربولو یې را روایي تاسو خو ما ته حال ووایي څه چل دی ورته ته له تپوسونه هم کوي خو په وهلو یې راورسو بادشاه ترېنه تپوس څه چل شوی دی وایي چل دا دی چې ګوره ته بزرګ صاحبه ته خو ځان ته بزرګ وي او دا ښځه وایي چې ده راسره بدعملي کړې دا ماشوم هم پیدا دی وایي ښه نو ما خو خبر کوي که نه راوړې بچې کښېنه بچیه وایه بچیه پلار دې څوک دی هغه وایي ما پلار کې شپونکی مې پلار دی بس بادشاه غونډ خلک حیران شو چې غونډ خلک حیران شو چې کوم دی بیا څوک په خپو پرېوځي څوک یې دګي بس مونږ غلطي کړې ده دا بنده د سرو زو زما هېڅ ضرورت نشته ښه ماله مه جوړوي دا زما د مور وینا وه یو ځل چې کوم دی ما مونځ کوو عبادت مې کوو مور راته اواز کوو جوریجه راشه جوریج په مانځه ولاړ دی مور اوازونه کوي دی په مانځه ولاړ دی نو مور د خولې نه وختل ته خو ډېر نیکي او شیخ صاحب ځان ته وې هغې پورې د الله د له مرګ مه راوله چې د بدعمله ښځو مخ ویني نو ده چې مونږ نه فارغ شو راغلی خو مور د خولې نه خبره وتلې وه راغلی مور راغله ما مونځ کوو د مور هغه ټکي و نو دا سړی خو بدعمله نه و خو هغه بدعمله ښځې پې مخې پې ولیدو وي دا زما د مور خبره وه خلکو ته خو د مور او پلار خبرې د سره څه ښکاري نو مور څه ته وایي که نه ته بس یو ستا به خیرې سي کوه خیرې که نه ځان ته ولې دعا نه کې دا زموږ تمام حماقت دی الله علیم خبیر ذات دی یو ټکی اینی د مور هغه خیرې چې کوم د کم بزرګ ته ورسېدلې نو دې څلورو کسانو خبرې کړي اصحاب الاخدود واقعه روانه د التم یو ماشوم خبرې کړي دي نو څه حضرات دا جمع کوي نو ټوټل چې څومره ماشومانو خبرې نقل 11 ماشومان نقل دي چې دې ماشوموالي کې خبرې کړي دي نو عام حضرت دغه معنا کوي چې دا ماشوم ان کان قمیصه خبرې موکړي او په داسې انداز یې فیصله وکړه کوي کمیس د دې قد چې سیرې شوی من قبول د مخکې طرف نه په صدقت بیا دا ښځه رښتونې ده وهو د یوسف من الکاذبین د دروغجنو نه دی دی مخامخ ورغلی دی چې هغه ښځې بچاو د پر لاس اچولې مخې لمنې بې سیرې شوي نو و ان کان قمیصه کوي کمیس د هغه قد چې سیرې شوی من دبر د وروستو طرف نه فکذبت بیا دا ښځه دروغجنه ده وهو یوسف من الصادقین د رښتونو نه دی ستا شان هغه چې کمیس کې سیرې کوي خو په ته لږې ته تیښته کې نو وزیر صاحب راماخ کې شوی کته کمیس چې وکته نو کمیس روستو نه سری دی فلما را قمیصه کله چې وکته کمیس قد چې سری شوی من دبر د روستو طرف نه نو قال دوته انه بشک دا من کید کن دا تاسو مکر دی ان کید کن عظیم بشک تاسو مکر ډیر لوی وی وړاندې دی به د شیطان په شان کې الله ذکر کوي کې د شیطان کان ضعیفا او دې ته وی ان کید کن عظیم اوس کدا بل سړی کنه خزي دومره غلط کار کړي کم از کم چې کم دی لول تلاس کا هو ناغو تسونه یوسف اعرض عن هذا دوانو ته خبر یوسف دا خبرې چاته مو وایه دا د کور خبر دی پټه کا او دې بلې ته ګوره ګناه دې کړی دا واپس دې پاغه تهمت مو تړ ورشي یوسف نه معافي وغواړه واستغفری لذنبک او ته معافي وغواړه د خپل ګناه انک کنت من الخاطئین بشک ته د خطا کارونه خودته اسم ونوي نو قرطبي ذکر کړی دی وای دا بیکارتوب چې کوم دی دا د مصریانو عادت دی دا د مصریانو عادت دی مصریانو کې دونه غیرت وای نه وګوره ښځه چې کوم دی خبره دومره غلط کار یې کړی دی وله وړې پسې روانه غستو وای مصریان په دې خبرو کې کمزوري دي هغوی چې کوم دی دونه غیرتي خلک نه دي نو ځکه دلته هم غیرت نه دی کړی دا قرطبي ویلي دي لیکن اصل کې بله وجه ده هغه وجه دا ده چې که دا سړی بې غیرته نه خو الله بې غیرته کو وجه دا ده که دا په غیرت کې راځي او لول راخلی نو کم از کم چې یو لس لوړه د خپله ښځه وي نو دوه پکې یوسف هم وي ښه ځکه ته خو سره پکې هم یې که نه خو الله په یوسف ګزار د چا نه مني نو چې په یوسف باندې چا ګزار نه مني نو دې سړي نه هغه غیرت ویستو چې ګوره ښځې ته به هم څه نه وایې هغې ته به هم څه نه وایې چې که نه چې یوسف ته تکلیف میلو نه شي نو ځکه غلی کو چې کوم دی صرف ورته وایي یوسفه دا خبرې چاته مه وایه ا دې بل ته وایي چې کوم دی معافي ترې نه وغواړه
وقال خو داسې خبرې چرته هم پټې نه پاتې کېږي. یو ټکی. دویمه دا ده چې ښځو منځ کې چې یوه خبره راشي که نه نو خلک د بی بي سي او د بلخ د ښځو دا د هر څه نه اوچتې دي. یوه ښځه خبر که بس یا خپلې ښځې ته یوه خبره پټه وکړه چې کوم دی تا ته هم ګوره چا ته ونه وایې ښه بیا مه وایه نو بیا به دا چې کوم دی ته به لا د کور نه وتلی نه چې غونډ کلی به خبرې ښه دوی چېرته هم راز نشي ساتلی. اتیشتمه پاره به انشاءالله راځي. پیغمبر علیه السلام ورته وایي د راز خبره د چا ته مه وایه. نبی علیه السلام د کور نه ووتو هغه زر په دیوال سر ښکاره کوي شي خبره ته کوم ګوره چا ته ونه وایه ښه. اینې دا داسې حضرت شیخ سرفراز خان صاحب فرمایل وایي د ښځو دا صفت په طالبانو کې هم دی که نه چې طالب خبر کړي نو اوس بیا وایي دنیا خبرې ښه بیا دنیا خبرې. نو به هر کیف خبره خوره شوله شوه چې کم دی نو خلک خبر شو نو ښځو به دا قیسې پسې کولې. ګور داسې بېوقوفه د غلام نه مطالبه کوي. کم از کم چې ته داسې ښځه وې خواهشات دي نو چېرته بادشاه به دې کتو ګورنر صاحب به دې ځان له کتلی و چېرته بل داسې غټ سړی نو تا ایله د مزدور سره دوستانې کولې. نو دا یو دعوت برابر کړ. دا غونډې ښځې غټه ایټې راوستې هغوی له د خوراک څیزونه مڼې یا څه شی ورته ورکړو چړې وله ورکړې. تاسو دا هر یو په شریکه به خوراک کوو ښه چې ما درته نه ویلي تاسو به نه کوئ یو ځای به خوراک کوو. یوسف ته الله سیم حسن ورکړی و. پیغمبر علیه السلام فرمایي په معراج کې ما وکتو هغه ته الله شطر د حسن یو قول نیم حسن الله ورکړی دی او نور اخوال پکې هم راغلي دي. اخواس هم ښایسته و او بیا چې کوم دی د ښه ښایسته کو په کمره کې کېنو دا ټولې زنانه چې وزیران او ګورنرانو ښځې ناستې دي خوراک لکه یوسف په شا بله شانتې خوراک راوړه ښه یوسف راووته نه چې راووته سپومې راووته دا هلته ګوري ښځو وکته چې یاره دا مڼې خو په بل ځای کې میلاویږي خو دا خو بل ځای کې نه ښکاري بیا که نه نو دا شی پرېښود هغه تماشه کوله. دا ښځه ورته یې خورئ تاسو خپل کار کوئ ښه نو دلته چړې راکاږي ګوري هلته چې یوسف هلته تو چې دې لاسونو ته فکر کوو نو د ګوتو نه یې روانې وې نو ورته بیا دته خبره جوړه شوی ګوره زما سره په کور کې اوسېږي خو ما لا ګوتې نه دي پرې کړي او تاسو صرف په یو نظر باندې ګوتې پرې کړې ښه ووایي ما کې څومره صبر دی که نه تاسو صبر دی که ما یاره واقعا ته ملامته نه ښه ملامته چې کوم دی دا ته نه وقال نسوة وی زنانه فی المدینه په ښار کې امرأة العزیز ښځه د عزیز مصر تراود مطالبه کوي فتاها د خپل ځوان او خادم نه عن نفسه د هغه د نفس باره کې قد شغفها تاقي سره کوږ شوی دی پردو ته دړه حب محبت شغف دړه پردو ته وي دا محبت یې دونه دړه په پردو کې ننوتی دی چې ګوره د غلام نه مطالبه کوي. انا لنراها بېشکه موږ دا ښځه ان فی ضلال مبین په خطایي ښکاره کې دا ډېره خطا کوي د مزدورانو سره څوک داسې محبتونه نه کوي. فلما سمعت کله چې دی واورېده بمکرهن د هغوی دا مکرونه د هغې مکر نه یعنې د هغې غیبتونه نو ارسلت الیهن استازې ولېږه دغه ښځو پسې واعتدت او تیارې کړه لهن د هغوی دپاره متکا زیاده تکیه واعتت او راوړه کل واحدة هر یو ته منهن د هغوی نه سکینه چاړه هر یو ته د خوراک څیز هم ورکړو چاړې مله ورکړه وقالت وې اخرج علیهن ته راوځه دوی ته ای یوسفه فلما رأینه کله چې دی وکته یوسف علیه السلام اکبرنه ډېر لوی وګڼه د عامو انسانانو د لیول نه ډېر اوچت وګڼه انسانان دونه ښایسته وقطعن ایدیهن او پرېکړې دی لاسونه وقلن او دی وې حاشا لله پاک دی الله ما هذا بشره دا نه دی انسان کې دومره حسن نه ان هذا نه دی دا الا ملک کریم مګر دی فرشته د عزتمند. نو قالت دې ښځې دپاره اوس مکمله وشه وې فذلکن الذي دا هغه دی لمتنني چې تاسو زه ملامته کولم فیه دا فیه ضمیر څه ته راجع دی نه بعضې فرمایي دا راجع دی چې کوم دی محبت ته تاسو زه ملامته کولم فیه د هغه په محبت کې تفتزاني وایي دا معنا نه ده صحیح وجه دا ده چې محبت خو غیر اختیاري دی په غیر اختیاري خبرو کې خو څوک ملامته نه وي ته چې کوم دی الله پیدا کړی 2 انچه پوز یې درکړی ده نو تاسو ملامته کوي چې 2 انچه پوزه دی ول د زما اختیار خو نه و ته الله تور پیدا کړی تی سور هلکه ته ولې تور پیدا شوی دا څه زما اختیار خو نه و ته ولې سور پیدا شوی ولې دنګ پیدا شي دا غیر اختیاري په دې کې څوک ملامتي بل نه اچوي او هغه څیز کې ملامتي چې د اختیار وي نو هغه وایي دا راجع که د مراودې مطالبې ته لمتنني تاسو زه ملامته کولم فیه په دې مراوده کې یعنې په دې مطالبه کې ماتې مطالبه کړې وه او تاسو زه ملامته کولم نو لمتنني فیه ولقد راودته تاقي سره ماتې مطالبه کړې عن نفسه د هغه د نفس باره کې فکر کوه الله د یوسف علیه السلام 4 موقعو باندې د هغه صفحې بیانوي ښه 4 یو موقع هغه وه
چې د دې ښځې خاوند رالی پته ولګېده چې دغه کمیس وروستو نه سیرې دی هغه ته پته ولګېده چې دا رښتونې دی. دویم دا ده چې د دې تمامو ګورنرانو او د وزیرانو د ښځو په مخ کې دا ښځه اقرار کوي راودته ماتې مطالبه کړې عن نفسه فاستعصم د ځان پاک ګڼلی دی د ځان پاک ګڼلی دی. دا دوه دریم چې بادشاه خوب وکتو چې کم دی او بیا دی راوباسي د جیل نه دی وایي نه درځم مخکې دا ښځې راجمع کړه تپوس ترې وکړه تا لاسونه ولې غوڅ کړي وو. بادشاه غونډې ښځې راجمع کړې تپوس یې ترې نه وکړو غونډو ښځو د صفایي بیان کړه. څلورم بیا دا زلیخه بیا د بادشاه مخکې ودرېږي وایي چې دا جرم زما دی. نو څلورو طریقو باندې د صفایي ذکر شوې ده. ولئن لم يفعل دا ښځه ورته وایي چې ما خو مطالبه کړې وه خو اوس هم زه د خپلې مطالبې نه قلار نه یم. ولئن لم يفعل که دی اونکي ما امره هغه چې زه ورته امر کوم لیسجنن نو خامخا به دی په جیل شي ولیکون من الصاغرین دی به شي د ذلیلو نه. نو قال د وویل رب السجن یا الله جیل احب الی. نو دې ښځو دا نورې مو سره ملګرې شوې وره دا ستا مولاګۍ دا په کور کې ورسره اوسېږي ومنه خبره وله که نه. نو ځکه دی مخکې د جمع صیغه ذکر کوي. نو وی فرمیل رب زما جیل احب الی دا ما ته خوښ دی مما د هغې نه یدعونني چې ما دوی رابلي الیه هغه بد عملی ته. یدعو جمع صیغه ذکر کوي ځکه دا غونډې ورسره اوس ملګرې شولې. والا تصرف عني که ته وانړې زما نه کیدهن دوی مکر اصب الیه نه زه به میلان وکړم دوی ته واکم من الجاهلین شم به د جاهلونه. نو چې کله جیل ته لاړ نو الله ورته وفرمیل یوسفه ته عافیت ولې نه غوښته چې تا جیل غوښته. یا الله پاکه دې غمونو دونه بند کړی ومه که نه دونه چې ما نه هر څه هېر شوي دي غمونو دونه راواغستم چې زما نه هر څه هېر شول. او دا جیل مخې ته اوړي راوړي هلته ښځه د خاوند مخکې وایي یاره جیل ته یې واچوه. دلته بیا وایي که مې خبر نه مني جیل ته یې اچوم. نو چې کومه خبره مخې ته راځي هغه شی ذهن ته وي نو دقه یو جیل مخې ته و نو ځکه ما ویل دا جیل مې خوښ دی نو نور زما نه غمونو هر څه هېر کړي دي. نو فاستجاب له قبول کړه د لپاره رب د هغه فصرف عنه ویړو د هغه نه کیدهن د هغوی مکر انه بېشک الله هو السمیع العلیم اورېدونکی او پویه دی. د داسې مسایلو کې به ځان ته تکلیف نه غواړې عافیت غواړه. هر تکلیف راشي نو ته داسې مه وایه الله دا تکلیف دی نه خیر د دا بل دی خیر پسه کې دی خیر په الله معاف مې کې مصیبت نه مې وباسي. ثم بدا لهم بیا ښکاره شوه دوی ته من بعد ما پس د هغې نه اول آیات چې دی وکتل نشانات په صفایې د دوی یقین راغی چې یوسف صفا دی. او دا فیصله لیسجنن نو یاره چې دا یوسف چې مخې ته اوړي راوړي نو خلک به دا بکواسونه کوي داسې وکړو چې دا د خلکو د سترګو نه لرې کړو دا خبره د خلکو نه یېره شي. لیسجننه دا جیل ته ولیږي حتی حین تر څه زمانې پورې یوسف لاړ فیصله وشوه جیل ته یې ولېږه. ودخل معه السجن داخل شو د هغه سره جیل ته فتیان دوه نوجوانان چې څنګه دی جیل ته ته نو دوه مجرمان پکې نور د هغه هم راغلي دي. دا یو د بادشاه ته شربتونه اوبه دا انتظام کوي دا بل ډوډۍ خوراکه انتظام کوي. څه کسانو دوی ته لالچ ورکو چې د بادشاه ته زار ورکوي. بیا چې کله زهر اچو نو دا کم چې ساقي د اوبو والا هغه انکار وکړي یاره جي نه ورکوم. او دا بل چې کومو ډوډۍ والا هغه په ډوډۍ کې ورته زار واچول چې کله بادشاه ته خوراک رالی د اوبو د شربتونو والا هغه ته بادشاه صاحب د خوراک مه کوه دې کې ته زار اچولی. هغه بل رسوا شو هغه زر په ده تهمت وکړي نه په دې اوبو کې زار دي. بادشاه حیران شو هغه خوراک په دغه ځای پرېښود دا ډډه وکړو دا دواړه ګرفتار ځئ دا جیل ته ولېږئ وروسته به ګورو چې مسله څه ده. نو هغه جیل ته لاړو او دا خوراک وروسته پته ولګېده دا دواړه چې په دغه ټیم باندې هغه هم جیل ته راوستې شو دی هم جیل ته ورسولی شو. نو قال احدهما هلته په جیل کې ورځ نیمه تېره شو نو هغې خوب وکته بیا دوی ته خوب وایي انی ارانی بېشکه ما بر کړي ارانی زینم خپل ځان اعصر خمره زه نه جوړ کوم شراب. اعصر خمره خمر نه مراد چې کوم دی عنب انګور دي او په اعتبار د ما یولو څه د هغې نه شراب جوړېږي یاره چې ما کتل چې ما انګور راغستي او د هغې نه شربت یې جوړوم. وقال الاخر دا بل ورته وایي انی ارانی ما کتو خپل ځان احمل فوق رأسي ما بار کړي د پاسه د خپل سر نه خبزه ډوډۍ ما ډوډو شکور په سر کړی دی تاکل الطیر منه د هغې نه خوراک کوي مارغان نبئنا موږ له خبر راکړه بتأویله د هغه په تعبیر یاره چې د دې خوب تعبیر به صحیح انا نراک بېشکه موږ تعین من المحسنین د نیکانو نه. د ده نیکي دا وه چې کله جیل ته لاړل نو ډېر کسان داسې په جیل کې چې هغه د ژوند نه مایوسه شوي. نو یوسف علیه السلام هغې تسلي ورکوله خیر دی مه خفه کېږئ ژوند دی خو یا هلته یا دلته هغې ته چې انسان ته تسلي ورکړي نو هغه ډاډ پیدا شي. داسې مثال دا مریض دی لکه مریض یې یاره ته شانې سوړ سپیرکیا خو راوړه دا شی وکړه
دا بل ته راشه ته دې ځای کې هغه ځای د خراب دی دلته سمله. د جیلیانو د ټولو سبې داسې ښه اخلاق کول، هر کس ورسره مینه کوله که دا خو دې ښه سړی رالی. نو ځکه دی ورته موږ ته ویلو چې ته ډېر ښه سړی، نو ځکه تا ته وایو د دې خوب تعبیر مو څه دی. نو قال یوسف علیه السلام ورته ویل لا یأتیکما نه به راغلی تاسو ته طعام خوراک ترزقانه چې تاسو وخورئ، تاسو د ماسپښین خوراک به نه راغلی، د خوب تعبیر در کومه ده. خو اسیم دلته په جیل کې ناست یو، مخکې زما د دین دعوت واورئ. نو د دې وجې نه به موقع ته ګورئ کوم ځای کې د دین خدمت په څنګه شکل کوی شي عقل ته کوه. اوس یوسف علیه السلام وایي په جیل کې تاسو هم ناست یې او زه هم ناست یم، ټیک ده د خوب تعبیر غواړې دا در کوم. اوس مخکې چې دغه خوب د بادشاه راغی نه هلته تاخیر نه کوي، هلته ډایرکټ ورته خوب وایي ځکه چې هغه سره د بار نه راغلی دی، اته ته خو ایثار نه دی او دا جیلین دی هغه سره په جیل کې ناست دي. نو ورته وایي دلته تاسو کښېنئ په قلاره، د دې تعبیر به هم درته وکړم، خو د دې نه مخکې چې کوم دی زما خبره م واورئ او تاسو مه خفه کړئ، ډېر د تعبیر لټ کومه نه. نو ترزقانه چې تاسو ډوډۍ وخورئ الا نبأتکما مګر زه به تاسو له خبر درکړم بتأویله په تعبیر د دې خوب باندې قبل ان یأتیکما. بتأویله کې ضمیر څه ته راجع دی؟ نو مختلف چې کوم دی تعبیرات کوي شي. یو لا یأتیکما نه به راغلی تاسو ته طعام ترزقانه چې تاسو وخورئ الا نبأتکما مګر زه به تاسو له خبر درکړم بتأویله په تعویل چې کوم دی د دې رزق باندې قبل ان یأتیکما مخکې د هغې نه چې رزق راشي. لا رزق به راغلی نه دی، د هغې نه مخکې درخیم چې ماسپښین مې څه پخ کړي دي. مخکې به ته ماسپښین دال را روان دي، ګوره لوبیا را روانه، دا به ته مخکې ویم دې دپاره چې ستا ښه یقین پیدا شي. دویم تاسو ته خوراک راشي تاسو ته به خبر در کومه بتاویله د هغه په تعبیر باندې قبل ان یأتیکما مخکې د هغې نه چې دا خوراک راشي د خوب تعبیر به درته ښیم. د خوب تعبیر درته ښیم ډېر لیټ کومه نه، د دې خوراک نه مخکې خو د هغې نه وړاندې زما تقریر واورئ. دریم مراد د تعویل نه انجام د دې خوب دی. د خوب انجام دا دی چې یو پانسۍ ته خیږي دا بل بچ کیږي، د هغې نه وړاندې به تاسو له تعبیر در کوم. بتعویله پتا انجام د دې باندې قبل ان یأتیکما مخکې د هغې نه چې انجام تاسو ته راشي. انجام به دی چې یو پانسۍ کیږي، د هغې نه مخکې تا له تعبیر در کوم او دا بل بچ کیږي. ذالکما دا مما د هغې نه دي علمني چې ما ته ښوونه کړې ربي زما رب انی ترکت ملت قوم بېشکه ما پرېښې ملت د هغه قوم لا یؤمنون بالله چې ایمان نه وروړي په الله باندې وهم بالآخرت دوی په آخرت باندې هم کافرون دي کافران. واتبعت ما تابعداري کړې ملت آبائي. نو د هغې نه مخکې زما تقریر د الله د توحید واورئ. دا ملت زما د پلرونه دی چې ابراهیم علیه السلام د اسحاق علیه السلام او یعقوب علیه السلام دی. ما کان لنا نه دی مناسب زموږ دپاره ان نشرک بالله چې موږ شرک وکړو د الله سره من شی د څه شی، دا جایز نه دی چې د الله سره څوک شرک وکړي. ذالک دا من فضل الله دا د الله فضل دی علینا په موږ باندې وعلى الناس په انسانانو باندې ولکن اکثر الناس لیکن ډېر د انسانانو نه لا یشکرون دوی شکر نه وباسي. یا صاحب السجن د توحید دعوت یې ورته ورک. اوس رد په شرک باندې ای زما دو ملګرو د جیل ارباب متفرقون خدایان بیل بیل خیر دا غوره دي چې چا ځان له 15 او چا ځان له 100 او چا ځان له 1500 خدایان نیولي دا غوره دي. ام الله الواحد القهار یا یو الله چې واحد دی زورور. ما تعبدون تاسو عبادت نه کوئ من دونه غیر د الله نه الا اسماء مګر دا نمونه دي سمیتموها تاسو له نمونه ایښي دي. دا خو تا کاڼې اوتره شو بیا ورته نوم کېږي دا پلان کې خدای دی، نو په دې څه خدای کېږي خو نه. انتم تاسو له نومونه ایښي دي و آباؤکم او ستاسو پلرونه له ایښي دي. ما انزل الله نه دی نازل کړی الله بها په دې سره من سلطان څه دلیل. ان الحکم نه ده فیصله الا لله مګر د الله سره ده. امر الله امر کړی دی حکم یې کړی الله تعبدو تاسو عبادت مه کوئ الا ایاه مګر د یو الله کوئ. ذلک الدین القیم دا د دین مستقیم ولکن اکثر الناس لیکن ډېر د انسانانو نه لا یعلمون دوی نه پوهیږي. دا خو ته د الله توحید او دین بیان کړ. اوس تاسو ته د خوب تعبیر هغه ورته ورښیي. یا صاحب السجن ای زما دو ملګرو د جیل اما احدکما هر چې ستاسو یو دی دته پته ولګېده چې دا ساقي خلاصیږي او دا بل پنسي کیږي خو داسې ورته نه وي ځکه مې تا ته وې چې خوب بیانې نو زی لبن عقلمن سړي ته. اوس که ته ډایرک هغه ته وې چې ته پنسي کیږي نو هغه ځان دی نو اوس وجني نو ځکه خبره مبهمه کړه اسیم دی مري او دا بل بچ کیږي. نو یو په تاسو کې داسې دی زما دو ملګرو یو په تاسو کې داسې دی په یسقي ربه دی بس کوي په خپل مالک باندې خمره شراب دی به واپس لاړ شي په خپل ډیوټۍ به ولګېږي او بادشاه له به شربتونه اوبه راوړي نو دغه ساقي دی به بچ شي.
واما الاخر هر چې بل دی نو فیسلب دی به پانسی شي فتأکل الطیر خوراک به وکړي مارغان من رأسه د هغه د سر نه. نو دا هم پکې مبهم. نو دی دا چې کوم دی خوب تعبیر شو قضی الامر. بعضې فرمایي دی ورته مړ دا خو موږ خوب نه وکتلی هسې موږ د ځان نه خبره کړې وه. یوسف علیه السلام ورته ویل که د ځان نه مو کړې ده او که مو خوب کتلی خو دقې تعبیر دی همدغسې به کېږي. قضی الامر فیصله شو کار الذي هغه فیه تستفتیان چې په هغه کې تاسو فتوه غوښتله. وقال ویې فرمیل للذي هغه کس ته ظن چې ګمانو د یوسف علیه السلام انه ناجي منهما دا خلاصېدونکی دی په دې دوو کې. یوسف علیه السلام ته پته و چې دا ساقي خلاصېږي او د اسم د بادشاه قریب سړی دی د بادشاه سره ناست دی هغه له شربت اوبه ورکوي. نو ورته یې اذکرني ما یاد که عند ربک په نزد د خپل رب چې تو هلته لاړ شې بادشاه سره کښېنې شربت پې وڅکي نو بیا ورته وایه په جیل کې یو کس و بې ګناه په جیل کې پروت دی. دا ورته یاد که. نو چې هغه لاړو بادشاه په خپله ډیوټۍ خو ولګو په خپل مزو ژوند کې دی خبره ترېنه غونډه یېره شوله. نو فانساه الشیطان ویر که د هغه نه شیطان ذکر ربه یادول د هغه ذکر یوسف د یوسف یادول ربه عند ربه په نزد د بادشاه باندې د هغه تذکره د بادشاه مخکې کول دا ترېنه هیر شول. نو بس یوسف پاتې شو. جبریل راغلی ورته وی چې کوم د یوسفه الله وی تا زه هیر کړم دې وخت کې دې هیر کړم او تا بل ته وی چې ما هلته یاد کړه. نو مفسرینو مختلف کلام پکې ذکر کړی دی. جبریل راغلی چې کوم دی نو ده ورته وفرمیل چې کوم دی پاک انسان ته چې کوم دی د دې ګناهګارانو په دې منځ کې څه کوې په جیل کې خو ټول ګناهګار خلک په دې منځ کې ته څه کوې چې دلته رالي. نو هغه ورته وایي پاکه د پاک بچیه یوسفه پاک انسان یې پلار دی پاک انسان نو نیکه دی پاک انسان خو الله وایي تا زه هیر کړمه چې کوم دی بل ته دې ووایي اذکرني عند ربک ما ته دې ولې نه وې او اوس چې کله تا د بل نه مطالبه وکړه اوس به دې په جیل کې پرېږدم. یوسف علیه السلام وی الله په دې خوشحاله دی خفه خو نه دی نه خفه نه دی وی چې خفه نه دی خیر دی ای به چې څونه وخت تېرېږي خو چې الله خفه دی. نو الله فرمایي فلبث فی سجن وخت یې تېر کړو په جیل کې بضع سنین څو کلونه د دریو نه واله چې کوم دی لسو پورې دې ته بضع وایي. نو مشهور قول دا دی چې اووه کاله په جیل کې تېر کړي دي بیا الله انتظام د رهایي وکړو. صلی الله تعالی اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك وصل وسلم عليه. اله العالمین دا چې څومره درس وشو په خپل دربار زمونه قبول کړي. الله زموږ ژوند زندگی په خپل کتاب باندې ښایسته کړي اسلامي شریعت باندې ښایسته کړي نبی کریم علیه السلام په سنت باندې الله ښایسته کړي. مشران کشران نارینه زنانه الله ټولو ته د دیندارۍ توفیق نصیبه کړي. الله د بېدینۍ نه زموږ اجتناب وکړي. الہ العالمین رمضان المبارک بهترین میاشت او عمل د روجو دی. الله په ښایسته طریقې باندې مسلمانانو ته د ښایسته روجو توفیق نصیبه کړي. د تراوح د ختمونو د نیکو اعمالو الله زموږ حصې وکړي. الله د تمامو خطیاتو نه په تمام عمر کې خصوصا په رمضان کې الله زموږ حفاظت وکړي. الله څونه مسلمانان درس کې حاضري کوي جولو کې خیر واچولی کړي نارینه زنانه الله پاکه په دین باندې ښایسته کړي. الله دنیا یې ښایسته کړي اخرت یې ښایسته کړي. څوک بیماران وي الله شفا نصیبه کړي. د چا څومره پریشانیانې وي الله خپل احسان سره پریشاني ختمه کړي. الله ټول په خوشحالو باندې مالامال کړي. د چا د رزق انتظام وي الله حلال رزق یې نصیبه کړي. الله د حرامو نه اجتناب وکړي. الہ العالمین دا کلي علاقه باندې الله د خپل رحمت صادر خور کړي. ستا د کتاب سره ستا د دین د طالبانو سره مینه کوي الله ته ورسره مینه وکړي. څومره مسلمانان د قرآن خدمت کوي الله د طالبانو خدمت کوي د هغوی سره محبت ساتي الله ته ورسره محبت وساتي. د دې ضرورتونه پوره کوي الله ته یې ضرورتونه پوره کړي. هغوی څومره ضرورتونه دي ستا په علم کې د الله خپل احسان باندې پوره کړي. الله ټول امت مسلمه په جولو کې خیر واچولی کړي. آفات و بلیاتو نه د مسلمانانو حفاظت وکړي. الله د مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکړي. زموږ دا عمل مختصر الله د دې ثواب تمامو جمدو ته تمامو مړو ته الله ورسولی کړي. الله موږ تمام خپلو جمدو خپلو مړو ته چې څومره وفات دي نږدې وړاندې الله موږ بخلی هغوی ته ورسولی کړي. الله د هغې قبرونه د انوارو ډک کړي. الہ العالمین ته زموږ نه رضا شي. اخیره خاتمه زموږ په ایمان کې. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه.